نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې په دنیا کې کم خلق الله ته ډېر نږدې دي په هغې به د دنیا مصیبتونه او تکلیفونه زیات راځي او په ټولو کې زیات تکلیفونه په پیغمبرانو راغلي دي. ثم الامثل فالامثل، بیا چې کم پیغمبر پسې د دویم نمبر یا د دریم نمبر کم چې خدای ته څومره نږدې دی هغه همره په انسان باندې تکلیفونه او مصیبتونه راځي. حضرت موسی علیه السلام دی د یعقوب علیه السلام پنځم پشت کې تقریبا وسې راځي او مصر کې هغه زمانه کې پیدا شوی دی چې کومه زمانه کې مشهور فرعون ولید ابن مصعب د مصر بادشاه او د بادشاه سره د خدای دعوه کړې وه او دا به وی چې انا ربکم الاعلی، زه ستاسو رب یم او راکوټ یم نه ګورې لوی رب، لوی خدای یم. د ده بادشاهي ډېر زور و شور کې وه او خلکو به ده ته سجدې کولې، عبادت به یې کو تر دې حده پورې چې کوم به د ده دربار ته نشو را رسېدی نو د خپلې ډانچې خپل شکل بوتان جوړ کړي وو، هغې خلکو له ورکړي وو چې خپلو کورونو کې زما دې بوت ته سجدې کوئ. او د مصر چې څومره ګردونه وه خلک نو ټول به ده ته خدای وی او ده ته به یې سجدې کولې او یا د ده د بوت عبادت به یې کو، سجده به یې کوله. یو ځل یې خوب ولید چې د شپې زه خوب ویني چې په خپل تخت باندې ناست یم او یو سړی راغی په زمري باندې سور دی او چوکه ورسره لاس کې ده او د هغه دومره رعب او هیبت دی چې خلک ترې تښتي، څو په لار کې ورته نشي ودرېدی، څوک یې رامنې کولی نشي او نیغ راغی د فرعون ته، د زمانې دغې فرعون ته مخامخ ودرېده او وی چې زه په دا سر په چوکه ووالم او د تخت نه یې لاندې راوغورځولم. بل خوب یې داسې ولید چې یو سړی راغی او زه په تخت باندې ناست یم او زما د تخت دا خپې ونیوله ویې لقوله، تخت مات شو، ده ترې لاندې پرېوتم. او بل خوب یې همداسې لیدلی و چې یو سړي د ګریوان نه راونیومه او په ځمکه یې راوغورځولم او د پاسه یې لتې راکړې. دا ګڼ خوبونه چې د ولیدل نو د خپلې بادشاه خلک راغونډ کړل، مشوره کړي چې دا خو هیبتناک خوب دی، زما پکې ډېر لوی تذلیل دی او ذلت دی او د بادشاه او د تخت د ختمېدو اشارې دي پکې. نو چې څومره په هغه زمانه کې د پخوانو کتابونو پوه خلکو یا نجومیانو یا ساحرانو، مصر کې خو جادوګر ډېر و، یا د فرعون وزیرانو او د هغه د دربار خلکو، د ټولو یو مشترکه میټینګ یې وکړ او خوب چې لیده نو دا به وی چې دا کوم سړی راځي نو دا د بني اسرائیلو د طرف نه را روانې. مصر کې دوه قسمه خلک اوسېدل، یو د فرعون د قوم خلک و هغې ته به قبطیان وې او یو بني اسرائیلو هغې د ښار نه بار اوسېدل، هغې ته به بني اسرائیل به وې دا د موسی علیه السلام قوم و. دا هغه قوم و چې حضرت یعقوب علیه السلام او یوسف علیه السلام کله مصر ته راغلي و نو د یعقوب علیه السلام 12 زامن و، دا د هغې اولاد په دا مصر کې خور شوی و، د بهر نه راغلي و. مشوره چې کوله هغې دا سوچ ورته ورکړو، رایه ورکړه چې شیب داسې معلومیږي چې د بني اسرائیلو کې څوک پیدا کېدو والا دی او یا پیدا شوی دی، خو نجومیانو وی چې نه پیدا کېدو والا دی او هغه به ستا د زوال سبب ګرځي، ستا د بادشاه د اخیستو ذریعه به ګرځي. وی ښه څوک هم وی صاحب دې کې خو هېڅ یره نشته، دا هلک پیدا نه دی پیدا کېږي، د دې خوب نه داسې معلومیږي
نو ته دا حکم وکړه چې بني اسرائیلو کې څومره هلکان پیدا کېږي دا ټول به مړه کړو، یو به نه پرېږدو، دې باړو پیدا نه شي. لیکن د الله د فیصلې مقابله کې د انسان تدبیرونه هیڅ کار نه ورکوي. که ته ډېر هم تدبیرونه وکړې او ډېر سوچونه وکړې خو چې د الله څه فیصلې نو هغه یقینا کېدو والی. نو بهر کیف ده خو فیصله وکړه هر سړي سره خو د ځان فکر وي چې زه دې بچ یم خلک یې ټول مړه شي زما په خلکو څه. فیصله یې وکړله چې بس کم ماشوم په بني اسرائیلو کې پیدا کېږي بس دا لاله قرآن شریف کې الله وی یذبحون ابناءکم ویستحیون نساءکم. هلک چې به پیدا کېده د مور په مخ کې جاسوسانې سیړي والا خوارو کور په کور به او پته خو د پیدایش لګي داسې نه چې ګنې خبره پټه ده. جاسوسان خواره دي خو چې بني اسرائیلو کې کم ماشوم پیدا کېږي هلک هغه حلالوي د مور په مخ کې او چې کمې جینکۍ دی هغه پرېږدي. دا څومره انتهایي ظلم دی. ماشوم بې ګناه وجل دا ډېر لوی ظلم دی، ډېر زیاتی دی. او بیا د مور مخ کې په هغه چاله راښکل دا د ظلم انتها ده. ورونو یاد وساتئ ظلم ډېر خطرناک شی دی. ظالم یو وخت کې ظلم کوي دی دا نه ګوري چې زما دا ظلم یو ذات ته چې هغه یې او ماله به زما د ظلم سزا راکوي. الله خو د چا ظلم پرېږدي نه چې څومره ظلم دی وکړه په دې خبره پوه شه چې دا الله سره لیکلې پراته دي او د دې سزا به درته میلاویږي. که دنیا کې به یې درکوي خو که نه آخرت خو جده تلی نه دی. ځکه نبي علیه السلام فرمایي چې کله مظلوم د خولې نه آه وباسي وی دا فورا د اوریدو د پاسه شي او د الله دربار ته رسېږي او رب العالمین ته د مظلوم د فریاد نه زر بل شی نه رسي. الله ورته وایي چې ای مظلومه لانصرنک ولو بعد حین، امداد به دې کوم، خیر دی لږ وخت به پکې وي خو امداد به دې کوم. نو ظلمونه یې شروع کړل، ماشومان هلکان به یې لالول او جینکۍ به یې پرېښودې. زمانه تېره شوه نو چې دا چا باندې یو مصیبت راشي او څه وخت تېر شي لږ زوړ شي سړي بیا لږ غوندې مطمئن وي. تازه کې سړی پریشان وي وروسته بیا لږ پریشاني کمیږي. بیا یو ځل د میټینګ راغونډ کړی و او دا سوچ یې کوو چې هلکان خو مونږه ډېر زیات حلال کړل څه به کوو. چا وی صیب دا خو که داسې د هلکان مونږ حلالو نو دا بني اسرائیل خو زمونږ خدمتونه کوي، زمونږ پټو کې دوی خدمت کوي، زمونږ لښتي دوی صفا کوي، زمونږ ټټۍ دوی صفا کوي، زمونږ په کور کې غلامۍ ژوند دوی تېروي. نو دا به بیا سبا دا خدمتونه مونږ په چا کوو؟ واقعي دا خو دا نوې کول وجلې کېږي او زاړه مري، په چا به خدمت کوو؟ نو ګوره قمقل سړي چې که نه د هغه عقل او سوچ نه وي داسې کوی یو کال دا ماشومان وجنې او بل کال یې مه وجنه. اوس بېوقوف بچیه چې دا په کم کال یې نه وجنې که دې کې هغه هلک پیدا شي. قدرت الهي هم داسې کول چې کم کال وي مه وجنې، هغې کې د موسی علیه السلام یو ورور حضرت هارون علیه السلام وی پیدا شو او چې په کم کال وجنې هغه کال بیا د موسی علیه السلام د پیدا کېدو دی. الله ښیي یعنې الله دې په بل کال کې هم پیدا کولی شو، د بني اسرائیلو نه علاوه بل ځای کې هم پیدا کولی شو. دې فرعون ته به یې دا خوب اډو نه ښه دا کار به الله کړی و، لیکن دې کې الله د ده ظلم ښکاره کوي چې ودرېږه چې خلکو ته هم پته ولګي چې فرعون ډېر ظالم و او بني اسرائیلو ته هم پته ولګي چې موږ سره ډېر ظلم شوی دی او د موسی علیه السلام د برکت نه مونږه الله د ظلم نه خلاص کړي او مونږ یې اعتزاد کړي یو. د الله هر کار کې حکمت وي. دې چې کله پیدا کېده قرآن شریف کې الله فرمایي مونږ د مور ته الهام وکړو، د مور ته اطلاع ورکړه و اوحینا الی ام موسی، هغه ته اطلاع ورکړه چې کله دا ماشوم دې پیدا شي چې هېڅ فکر ونه کړي، دی به یو صندوق کې بند کړي، صندوق به دریاب ته وغورځوي. انا رادوه الیک وجاعلوه من المرسلین، هېڅ فکر به نه کړي هم ستا دې غېږې له به واپس تله راولم او دې به څوک وجنې نه. زما په کتاب کې دا فیصله ده چې دې نه به پیغمبر جوړېږي، دا مونږ فیصله کړې. نو چې دې نه زه پیغمبر جوړول غواړم او هغې ته خو پته وه، هغه خو په څلورم پنځم پوش کې د ډېر لوی پیغمبر نوسیم وه او د موسی علیه السلام پلار عمران د یعقوب علیه السلام په څلورم پوش کې نوسیم دی. پته ده ورته چې الله خو دا کار کوي کولی شي.
یو بعضې مفسرینو یو خبره لیکلې ده چې کله دی پیدا شو د فرعون کارداریانو له چا اطلاع ورکړه چې دې کور کې ماشوم پیدا شو. هغې چې سینګ را ننوتل او د مور ته د موسی علیه السلام پته ولګېدله چې دا خو دا ظالمان رالل، نو دی وی دغه وخت تنور بل کړی، تنور یې بل کړی و، ډوډۍ پخولې. د دې دماغو کارونه که الله ته مازغه واغېشتل، لیونی یې کړه او دا ماشوم یې راواغېش هغه تنور کې وغورځو. یعنې په عقل څوک ماشوم تنور کې نه غورځوي. الله کول داسې چې ودرېږه د دې نه دا عقل اخلم، دا پویه ته اخلمه، دې ته ښیمه چې دا ماشوم به صندوق کې بچکی بندی زه بچ کولو والا زیمه. ماشوم یې تنور کې وغورځو چې هغې سینګ را ننوتله، ماشوم یې وکت کور په ګوټ په ګوټ یې تلاشي واخېستله، ماشوم خو نشته. هغې واپس لاړل، چې واپس لاړل د دې هوش راغی چې و ماشوم مې څه کړ، بچی مې څه کړ. چې ویې کتل ماشوم په اور کې موسی علیه السلام پروت دی او خاندي روچپ یې کړ. قدرت خو یې ولید د پروردګار. الله ورته همدا القا وکړه چې ته دا صندوق جوړ کړه، دا ماشوم پکې واچوه. صندوق یې جوړ کړو، حضرت موسی علیه السلام یې پکې واچو او صندوق شوړې بند یې کړلی و چې کوم لوی دریاب د دریای نیل هغې کې وغورځو. او د موسی علیه السلام کور و، هغې ته یې ویل چې ته په دې غاړه ورسره ځه، معلومات کوه چې دا صندوق کوم خوا دی. الله وی دې بچ کوم او تاله یې را رسومه، نو زبور چې څه کېږي. حضرت موسی علیه السلام الله پیدا کړی ډېر ښکلی و، پیغمبر اسې خشتی. په پیغمبر کې نه الله باطني عیب پیدا کوي او نه ظاهري عیب. یو پیغمبر په مخ د ځمکه ګوډ شل ړوند کوم بې ژبې بې پوزه بې غوږه نه دی پیدا کړی. هېڅوک پیغور ورنکړي چې مړه تا دې شکل ته وګوره ته د پیغمبرۍ لایق او باطن کې پیغمبر پاک او صفی ډېر خشته او رڼا ته تله چې صندوق کې وغورځو او صندوق یې دریاب کې وغورځو. الله د دریاب د چپو په حکم، الله خو هر شی د الله د حکم تابع دی. هغه دریاب کې هغه صندوق رو رو ځي ځي د دریاب نه د فرعون محل ته یو لوی نهر تللی دی. پخوا د بادشاهانو که ستاسو خیال دي دا خپل محلونه د دریاب پرې غاړو جوړ کړي. د دریاب نه یو نهر تللی دی د فرعون محل ته چې هغې کې پې هغوی سیل کوي او لامبي پکې او تفریح کوي او د هغې په غاړه بوټي دي ولې دي. الله داسې کول چې چپو هغه صندوق حقه نیر ته ور مخامخ کړ. خور یې په یره کې ده چې خدایه دا خو په بل طرف ورغې. او چې بیا هغه نیر ته ورغې نو ټیم داسې و چې د فرعون ښځه د بیبي آسیه دا ډېره نیکه بیبي ده، سره د نورو وینځو راوتې ده، د دریاب په دې غاړه باندې خپله مشغوله کوي، خپل ازادي کوي او خپل ګپ شپ لګوي. د صندوق ور روان دی. الله داسې وکړه چې د هغې مخې ته یو اونه په دې نیر کې راښکته وه، د هغه اونې څانګې سره صندوق ونښته، د هغې مخکې ونښته. جنۍ وایي هغه د فرعون ښځې ته آسیې ته چې د صندوق دلته ونښت، صندوق کې څه دي؟ وی ته اوچت ته دي کې څه دي؟ صندوق څه کوي؟ چې هغه ورلو هغه صندوق له یې ګوتې یوړې، ځکه بعضې علما وایي چې موسی مو اوبو ته وایي په عبرانۍ کې او سا اونې ته وایي، د اونې او د اوبو په منځ کې دی روچت شو، ځکه یې ورته موسی نوم کېښودی. یو قول دی چې صندوق یې روچت کوي. جید صاحب دا خو دروند دی، وی ته روچت که چې څنګه یې روچت که او د صندوق نه یې سر کولاو که اوس حضرت موسی علیه السلام ماشوم پکې پروت دی او داسې خشته ښکلی ماشوم چې فوراً د فرعون د ښځې الله تعالی ورسره غیر اختیاري مینه پیدا کړه. قرآن شریف کې الله وایي چې موږ ورسره د هغې مینه پیدا کړو. دا ګوره زړونه خو د الله په اختیار کې دي که نه، القلوب بین یدی الرحمن، زړونه د الله په لاس کې دي، بین اصبعی الرحمن، بین یدی الرحمن، د الله د ګوتو د الله د لاسونو په منځ کې چې کوم خو یې اړی یقلبه کیف یشاء، چې الله څنګه غواړي خو یې اړی راغلی. بس زړه یې پې عاشق شو چې دا ماشوم خشته ښکلی او په دې پویم شوه چې دا ماشوم هم چا زمونږ د لالولو نه دریاب ته غورځولی دی، ګوره زمونږ ګوتو له راغی. روچت یې کوي صبر وکړئ دا ماشوم ماله راکړي. غېږ کې واخېسته. موسی علیه السلام خو پیغمبر دی، خشته دی، ښکلی دی، د پیغمبرۍ اثار دي پکې او مزېدار هم دی. د هغې زړه ورسره الله پیدا کړه، مینه یې ورسره پیدا کړه. فوراً
ودرېږې صبر وکړې زه د خپل خاوند نه فرعون نه اجازت غواړم په منډه دا ماشوم هغه له یو ماشوم یې وموند کړ ډېر ښایسته دی او د دې بیبي آسیې نارینه اولاد نو او د فرعون ډېره زیاته مینه وه دې سره انتهایی محبت زما ستا نارینه اولاد نشته که دې خوښ یې نو دې به مونږ په زوی والې ونیسو نه ښځې ګورې داسې نه د هغه هلک نی وی نه دا به زمونږ خوا کې لوی سي مونږ به یې لوی کړو چې زمونږ په غېږ کې لوی سي مونږ مینه ورکړو چې مونږ څه کوو دی به هغه کوي زمونږ زوی به شي ستا زوی به شي نو چې ستا زوی شو نو دی به ستا نافرماني خو نه کوي ستا غېږ کې به لویږي زما غېږ کې به لویږي دی به زمونږ تابعداري مونږ چې ورته کوم عقل ښایو هغسې به زده کوي د فرعون زړه کې مینه پیدا شو ښځه چې ستا خوښه ده نو به دا به زمونږ زوی شم او ښایسته دی غورځولو ته اوس له کېږي هم نه دې خوا ته د موسی علیه السلام خور تماشه کوي دا م ورته وشوه چې ورېږه زما رور خو دوی د دشمن لاس ته لاړ یا خدایه مونږ خو دوی نه پټو دریاب ته م غورځو دا خو دوی ګوتو له لاړ چې دوی او پسه نخرې کوي څه لوبې به کوي چې پته ولګېده چې ماشوم سره خو دوی مینه پیدا شوه هله وي څوک راولی چې د ماشوم له پی ورکړي د خوشحالۍ نه یو م راځي بل م راځي چې یاره دا ماشوم له به څوک پی ورکوي ځکه پی والا ته خو به هم ډېر لوی انعام میلاویږي حضرت موسی علیه السلام د چا پی نه اخلي هغې کوشش کوي پی نه اخلي د موسی علیه السلام دا خور ورته وایي یاره یو کورنی درته نه ښیم هل ادلکم علی اهل بیت یو کورنی درته نه ښیم چې هغې به د دې یکفلونه تربیت وکړي او د هغې ښځو داسې پی دي د هغه کورنۍ چې هر ماشوم هغه پی قبلی نو دا به په دې علاقو کې بعضې دیانې ښځې وي لکه اوس هم چې د چا ماشوم کېږي بعضې ښځې وي هغې خدمت کوي نو بعضې به د پی ورکولو والا ښځې وي د فرعون کور والا هم دا سوچ وکړه بي بي آسیې چې دا به څوک ښځه به وي ښه داسې وکړه ته راوله مونږ وګورو خور یې په منډه لاړه مور ته وایي چې هغه دقسې واقع شو هغه ماشوم خو فرعون کور ته لاړه هغې خو په زوی والی ونیوه ته راشه ماشوم له د چا پی نه اخلي د هغې خو بیا هم بچی و هغې زړه کې هم صدمه وه د خپل بچی به م ووینمه ځکه خدای پاک خو ما سره وعده کړې ده چې انا ردوه الیک ستا غېږې لی راولم لکه چې ما لی جوړ راولي چې دې څنګه موسی علیه السلام روچت که خو چې له اول ورننوته نو الله ورته زړه کې الهام کوي چې هسې نه دې پې ګمان ونه کړي چې د دې زوی دی نو دا هم چې ورننوته نه دا خو ډېر لرې ځای دی دلته خو زه خدمت له نه راځم او دا خو د بادشاه محل دربار دی څوک به وایي تلاشي دې کوم او څوک به وایي مه راځه او څوک به وایي داسې کو او که دې ماشوم کې مانه لږه کوتاهي وشي نو سبا به تاسو بیا وایئ چې تا ناجوړه کو مړ دې کو تکلیف دې ورکړه نه زه نشم کولی لږ خبره پې ځان پې درنوي چې دې ونه پوه نه شي چې ګنې دی بچی دی نه ته راشه ته ماشوم خو له اول سینې ته واچوه پته ولګي چې ستا پی خوري که نه خوري موسی علیه السلام یې سینې ته واچوه خو خپله مور ده فورا یې پی راښکل شروع کړل او پوره موړ شو د موسی علیه السلام هغې خوشحاله شو او ډېره زیات بیبي آسیه خوشحاله شوه فرعون خوشحاله شو د فرعون بله لور د هغه هم خوشحاله شوه چې دا خو ماشوم ته کار هم وشو وی به داسې وکړه تا له مونږه تنخوا مقررو او ته دې ماشوم له پی ورکوه نه زه نشم ورکولی زه دلته نشم راتلی ځای لرې دی او زه خپل کور خوشې نشم پرېښودی نه دا خو د بل چا پی نه لري او د بادشاه حکم دی خامخا به ورکوي وی ښه نو چې خامخا پکې خبره ده نو مهرباني به کوې دې ما له راکړې زه به خپل کور ته بوځم هلته به له پی ورکوم هغې داسې هم وکړو ور الله چې ورته ویلي چې انا ردوه الیک تا ته یې واپس کوو د الله فیصله رښتیا کې دروغ وي رښتیا کور ته یې بوته ماشوم اومقه ماشوم خدای خپلې مور له بوته حضرت موسی علیه السلام او مور وله خپل پی ورکوي او دې طرف نه وله تنخوا مقرر شوه او د تنخوا نه علاوه صاحب دون عزت یې کېږي د دې ښځې ټول خلک وایي چې دا خو هغه ښځه ده چې د فرعون بچې پالي او الله پکې دا حکمت و چې مور ته هم واپس شي او د یو کافرې ښځې پی د موسی علیه السلام خولې ته لاړ نه شي د بل چا پی نه اخېستل دې خو پیغمبر جوړېږي دې به د کافرې ښځې د فرعون د قوم د یو کافرې ښځې پی بس کي نه د خپلې مور پی بس کي تنخوا مقرر شو صیبه بیبي آسیه کله کله راځي دا ماشوم ویني نو په یو لوی جلوس کې راځي او خلک هم ډېر لوی استقبال کې ولاړ او د موسی علیه السلام د برکت نه د بني اسرائیلو قدر هم شروع شو فرعون اعلان وکړه نور ماشومان موجنې ځه ځکه دې قوم الګ زما بچې شو
او پوه شو که نه چې د دې قوم دی ځکه خو هم د دې به غورځولي چا کن بل چا خو نه دی غورځولي مونږ خو د دې ماشومان حلالو پام کوئ بس مه وجنئ ماشومان نور مه حلالوئ اوس به خلک به هم تل خپل نمبرې خلک جوړوي که نه ماشوم ته موسی علیه السلام له چا کمبل وړو چا جامې وړو چا مور له جامې وړو چې ګورې صاحب اسیې ته وایه چې دغسې پلانکي دا تحفه راوړې ده پلانکي تحفه راوړې ده الله مهربانه بادشاه عسا ان تکرهو شیئا وهو خیر لکم الله وی تاسو به یو شی بد ګڼئ بس تاسو دپاره بهتر ان مع العسر یسرا ان مع العسر یسرا د هر تکلیف او سختۍ سره ډبل اسانتیا الله وی زه ورکوم بهر کیفو ماشوم لویږي چې کله ماشومه د پیو نه پرېکړی شو دی وی اوس موږ له خپل ماشوم راکړه ماشوم یې ورکړه یو ځل فرعون سره په غېږ کې موسی علیه السلام ناست د فرعون هم غټه ګیره وه دا ګیره بعضې علاقو کې رواج دی لکه پټکې بعضې علاقو کې رواج وي خامخا خلک پسې د ګیرې نه پټکې وي غټ غټ دارنګې بعضې علاقو کې د ګیرې هم رواج وي نو هغه غټه ګیره و موسی علیه السلام لاس دې ګیرې ته واچو داسې لاندې یې راښکه یو چکې وله ورته فرعون زر یا شي ته یا شي ما درته نه وې دا هماغه هلک معلومېږي دا اوس نه پکې جذبه شته د ګیرې نه ونیولم لاندې راښکم او فرعون په لوی مجلس کې ناست و ټول خپل وزیران او خلک ورسره ناست دي زما خو یې غټه بېعزتي وکړه ورسې جلاد راولئ چې دا ماشوم حلال کړو ښځې ورته ویې دا ماشوم څه پوهېږي تا څه پېژنې او ستا ګیره څه پېژنې ماشوم په ورکړه ته لاس اچوي خپلې مور نه وخت رانیسي دی به نه حلالۍ نه دا هغه ماشوم معلومېږي بعضې خلک هم داسې چې د بني اسرائیل دشمنان و هغې هم ولې په خپله کې وسوسې واچو جي دا همغه دی که نه ګوره لاس یې در واچو او ګیرې نه ونیو لاندې راښکې فیصله یې په دې وکړه چې ښه دا ماشوم په ناپوهتیا کړي دي که په پوهه یې کړي دي ده ته به اور کېږدي یو خوا ورته لالونه کېږدو که چېرته دې لالونو نه ورغي بیا ماشوم پوه دی هوښیار دی د هوښیارتوب نه زما ګیره نیولې ده او که اور له یې ګوتې یوړې نو بیا خو ناپوهه دی زما ګیرې په ناپوهتیا نیولې ده بیا به مافي اور یې کېښودو لالونه یې ورته کېښود هلته بي بیاسي یا الله ته جاړې چې خدایه خیر دی که لاس یې سودي خو چې لال له ګوتې یو نسي مرګ نه بچ شي موسی علیه السلام یې چې ورته کېنو په خلپوسو لال له روان دی جبریل علیه السلام وله دا لاس دی بل طرف تک اور طرف تک ځکه اوس پکې د لاس ته سودېدو د مرګ دوه خبرې دي مرګ نه بچ شي لاس که وسودي خیر دی هغه زرې هغه دغه له ګوتې یوړی هغه سرې سکروت کې او فورا خولې له راوړي چغې کړې بي بیاسي زر نمبرې جوړې شو که ما نه وی چې ناپوهه دی که دا پوهه او په پوهه ستا ګیره راښکنه اوس پې لال له ګوتې وګوره اور له ګوتې یوړې ښه دا واقعي دا ناپوهه ده چې لویږي مور یې راځي او چې د موسی علیه السلام مفسرین لیکي مور کله راځي د فرعون دربار ته ځکه چې اوس خو د دې فرعون بچې ظاهر کې خودي ورته بچې وې هغه یې لوی که د هغې به ډېر لوی قدر و ډېر لوی عزت به او کله به راتله چې دا خپل ماشوم پی مې ورکوي دا وګورو لویږي ورو خلک یې قدر کوي عزت یې کوي بار چې وځي نوکران هم ورسره منډې وایي دیم کله ځي د موسی علیه السلام د مور کور د ښار نه بار و کله ځمه د خپل رضاعي مور له چپی راکړي د هغې ملاقات له ځم نوکران به ترې څه مخکې ځغلېدل څه به ترې وروستو ځکه د فرعون زوی دی ظاهر کې خو داسې وه او چې واپس به راتلې لوی قدر او عزت و قرآن شریف کې الله وایي چې کله لما بلغه اشده ځوانۍ ته ورسېد نو طاقت خو ده کې زیات و خدای پاک عجیبه حسن ورکړی و عجیبه جسم ورکړی او بیا پیغمبر کې ډېر لوی طاقت نو پیغمبر خو لا دې وخت کې نه دی خو د پیغمبرۍ نښې خو پکې شته که نه پیغمبر جوړېدو والا دی یو ځل د مور د کوره را روان دی او داسې ټیم دی چې هغه څنګه دی قرآن شریف کې ودخل فی المدینة علی حین غفلة من الناس داسې ټیم دی چې خلک پکې وده دي عموما د غرمې وخت کې خلک ودي څوک نه یا ماسکوتن دی را روان دی فوجد فیها رجلین دوه کسان یې ولیدل یقتتلان دواړه یو بل سره په جګړو دي هذا من شیعته و هذا من عدوه یو د ده قوم نو او بل یې د دشمن د فرعون د قوم نو په جګړه کې نو فاستغاثه الذي من شیعته چې د ده د قوم کم کس و هغه ورته آواز وکړو ای موسی راشه دا سړی په ما ظلم کوي د فرعون د قوم سړی را باندې ظلم کوي هغه سړی د فرعون باورچي و هغه له به یې ډوډۍ پخوله
خوراک به پخو هغه خشاک راوړه نو دې بني اسرائیلي ته وی د موسی علیه السلام دې قومي ته چې دا خشاک چې اوس هغه ورسره نه وړه هغه وهب په زور به در باندې وړم ستا پلار به یې موړي په جګړه دي موسی علیه السلام ورغی هغه د فرعون باورچي ته وایي چې لکه ظلم مه کوه چې نه وړي نو پخپله یوسه که نه ته پکې لاسې زه فرعون ستا د پلار د فرعون باورچي یم زه خو تر کوټې سړی نه یم هغه سره یې بیا ادبي شروع کړه موسی علیه السلام ورته لږ غوندې ادب ښه چې لکه داسې مه کوه ته وګوره ظلم هم کوې زیاتې هم کوې درته جاړي فریاد کوي ته په زور پې ګېډې وړې او زه درته وایم چې ظلم مه کوه زیاتې مه کوه نو ما ته هم رانېغ شوې موسی علیه السلام یوسف ور برابر فوکزه یوسف کې و چې یوسف کې و نو فقدوا علیه بس اړو سترګې او نه رپوله لاندې پرېوت مردار شو مکمل مړ شو چې مړ شو خدایه هذا من عمل الشیطان اوس هغه سړی بل طرف په جګړه دی پرون چې کوم قرآن شریف کې الله وایي بل چا سره په جګړه دی چې بل سره په طرف جګړه دی نو موسی علیه السلام ته آواز کوي راشه وایي دنه مې خلاص کا موسی علیه السلام ته ظالمت انک لغوی مبین ته خو ډېر خطرناک سړی ښکاري کله یو سره جګړې کوي کله بل سره جګړې کوي روانې خو ټول پتا کې دی اوس موسی علیه السلام ورغی چې دل ادب ورکړي وایي نه خو دله ادب ورکو چې ګوره داسې مه کوه جګړې کې پوه شو هغه وایي چې پرون خو یو بېغمه کړی دی اوس که مال راورسېده نو خو مال یو سوکراک هغه خو په سترګو هر څه لیدي دي خو دا خو نن خو بس زما قیامت دی بس بېغمه کېږي مې اتريد ان تكون جبارا في الارض او اتريد ان تقتلني كما قتلت څنګه دی نفسا بالامس ښه پرون د یو وجلې نن ما وجنې راز فاش پرون یو وجلې دی نن ما وجنې ځان نه لوی جبار او مکبرجن او متکبر جوړی داسې کې صاحبه ګورې ما له ګوتې راونړې بس هغه کم سړي چې سره جګړه وه هغه خو پوه شو چې خو دا پرون سړی خو ده وجلې خبره خو د خولې نه وته لاړ فورا د فرعون دربار ته چې صاحب هغه هلک چې وجلې شوی دی هغه خو تا چې کوم لوی کړی دی هغه وجلې مشوره شروع شو میټنګ یې راوغوښته چې اوس سره څوک وو چې آسیه هم خفه نه شي او دله سزا هم ورکړو موسی علیه السلام ته هم پته ولګېده چې راز خو پاس شو یو کس و د فرعون په دې دربار کې هغه د موسی علیه السلام سره مینه وه په منډه راغی حضرت موسی علیه السلام الله نه لاول خو درخواست وغوښته چې الله ما نه خو زیات پیش شوي ده او ما معاف کا قرآن شریف کې الله فرمایي فغفر له الله وبخه او فورا یو لویه لار ده د مدین په طرف په هغې روان شو چې فرعون مې وجنې راشه دې وطن نه ځان بس اوس کوم ماشوم چې د بادشاه په کور کې لوی شي د بادشاه کور کې او مختلف قسم نعمتونه کې لوی شي نه ګرمي په سترګو لیدي او نه یخني په سترګو لیدي او نه خپه په ځمکه لګېدلي توکران ته تاویږي را تاویږي او پاسونو ګرځي او په مزو چرچو کې سر وي او اقا الک په دشتو پس کم ماشوم چې د بادشاه په کور کې لوی شي د بادشاه کور کې او مختلف قسم نعمتونه کې لوی شي نه ګرمي په سترګو لیدي او نه یخني په سترګو لیدي او نه خپه په ځمکه لګېدلي توکران ته تاویږي را تاویږي او پاسونو ګرځي او په مزو چرچو کې سر وي اوس اقا الک په دشتو بیابان کې په یو جوړه جامو کې سرتور سر د مصر نه روان شو اته شپې یا لس ورځې مزل مدین ته بله رځي او د الله نه سوال کوي چې خدایه ته زما حفاظت وکړي څنګه دې وهدیني سواء السبیل خدایه نیغه لار راته وښیه بس دم د الله نه سوال وکړو چې خدایه ما ته هدایت وکړي او ما نیغه لار راته وښیه اته شپې لس شپې تقریبا چې مزل یې وکړه لاره کې دمه کېږي هم ستړی م دی یو ځای ته ورسېد چې هلته لویه ګڼه ګوڼه ده او یو کوی دی کوي په هغه کوي خلک راجمع دي څوک د مشکونو کې اوبه وړي څوک د څاروي اوبه کوي او یو دوه جینکې دي ومن دونهم امرأتان تذودان هغوی سره ګډو چیلی دي خو هغې یې د رش نه منې کوي چوکې یې نیولې دی رش ته یې نه پرېږدي چې ورغې هغه جینکو ته ما خطبکما ولې دلته ولاړ یې وایي مونږ هم دا ګډې چیلی روستې دي خو دا سړي دي
او دوی ګډې چیلې خپل څاروي سیرابوي نو مونږ خو حیا ده نو د سبو میانځ کې مونږ نه ننوځو چې دوی لاړ شي بیا به مونږ خپلې ګډې چیلې سیراب او بیا لاړ یو سوري ته سملاسته ربي اني لما انزلت الی من خیر فقیر خدای ستا خیر ته محتاج یم کم خیر چې ته نازلې د انسان دپاره خدای زه ورته محتاج یم نه مې بړستن شته نه مې تولی شته نه مې څادر شته نه مې زیاتي جامه شته بلکې علما لیکي هغو د یو سړی چې داسې د مالدار کورنۍ وي یا د اوچتې کورنۍ وي د هغه څپلی خو نازکې وي که نه نازکې څپلی وي خو هغه مضبوطې نه جوړوي چې ډېر عمر کېږي میاشت نیمله نو هغه په لاره کې څپلی هم شته دی پیاده روان دی اوس او زه خو په منډه را تښتېدلی یم خدایه دا به زما څه به کېږي او ژوند یې د بادشاه په محل کې تېر شوی دی خدایه مور هم پاتې شو ورور پاتې شو قوم پاتې شو دا څه په مصیبت وړېدم الله څه به کېږي جنکۍ لاړې هغه د شعیب علیه السلام لوړوي دا بل ابتلا ده اوس یعنې ابتلا هلته نه ده وفتناک فتونه دا بله فتنه هغې لاړل بابا یو مسافر دی یو مصري معلومیږي د مصر دی رنګ نه مصري معلومیږي او ډېر بې کسه دی بې شوکه دی معلومیږي او ما بابا ډېر حیاناک هم دی مونږ سره سترګې نه دي لګولې او ډېر مضبوط پهلوان هم دی او ټوله قصه یې پلار ته وکړه شعیب علیه السلام ته شعیب علیه السلام خو پیغمبر دی راته خو پته لګي ورشئ یو کسه ورشئ او ویې ولې چې تاسو له ګډو چیلې سیلاب کړو چې د هغې مزدوري موله ورکړو تا یو پسې لاړه موسی علیه السلام ته وایي چې ان ابي زما پلار چې دی نو هغه تا پسې رالیږلی یم تا غواړي څنګه دی قرآن شریف کې چې تا له اجرت درکړي چې تا زمونږ ګډې چیلې سیلاب کړه هغې له مزدوري درکړي نو ویږه ته مخکې شه زه درپسې یم دا جینۍ مخکې شوه موسی علیه السلام ورپسې دی هوا راله د هغې دا پنډۍ وړقولې دا پنسې پنډۍ ښکاره شوې ای جینۍ وي ته رستو شه ما ته شا نن اواز را کوه چې ښي طرف ته تاو شه ګل طرف ته تاو شه په تا مې نظر لګي چې ته مخکې دی او ته اواز ورکړي داسې تاو شه داسې تاو شه شعیب علیه السلام باندې وردن نه شو چې وردن نه شو تپوس یې ترې وکړ کوم ځای نه رالې څه مسله ده ده د ټوله قصه وکړه هېڅ فکر مه کوه نجوت من الظالمین خدای د ظالمانو نه بچ کړئ دې ته مدین وي دلته د فرعون بادشاهي نشته او نه تا پرې دلته څوک راتلی شي دا بل علاقه ده فکر مه کوه او پوه شو شعیب علیه السلام چې دی هلک د پیغمبرۍ اثار دي ده نه به خدای پیغمبر جوړوي او پوه شو پیغمبر دی پیغمبر ته خو وحی کېږي هغه جناب هغه جینۍ ورته وایي چې بابا ان خیر من استاجرت القوي الامین خو ته مزدور به مونږ نیسو مونږ خو خدمت نشو کولی ګډو چیلو نو که ته مزدور نیسې نو استاجر هو ته مزدور دی ونیسه په مزدورۍ او دا ډېر بهتر ډېر ښه مزدور دی او بابا ډېر مضبوط دی او امانتګر دی مضبوط څنګه دی بچې وی بابا هغه لس کسه چې کومه بورقه راوباسي په یوازې درېسته هغه مضبوط سر چې ګڼو کسانو پکې ویسته ده په یوازې یې خوا که او امانتګر هم دومره دی حیا پکې دومره ده چې په لاره راتلم نو دې ځان نه رستو کړو ما ته یې نه دي کتلی شعیب علیه السلام ورته څه وایي هلکه داسې وکړه که دې خوښه وي نو ما سره مزدوري وکړه او مزدورۍ بدل به څه در کوم تنخوا به دې سي تنخوا به دې دی اته کاله دې زما خدمت وکړه مزدوري دې وکړه نو زما دې دوه وروڼو کې یو په نکاح دله درکړم او که لس کاله دې وکړې نو ډېر به ښې تپوس یې ته وکړه عمر دې څومره دی څه کم څه خوشه 30 کاله عمر یې دغې وخت کې هغه ته پته و چې په 40 کاله پیغمبري میلاویږي اته یا 10 کاله چې ما سره تېر کړي عمر بیا 40 ته ورسېږي پرېږده چې زما خوا کې په ګاونډ کې دله خدای پیغمبري ورکړي خوښه دې خپله ده هغه وشو په دې فیصله شعیب علیه السلام ته وایي او بلکل په دې فیصله ده الله علی ما نقول وکیل بس ټیک ده چې تاسو وي او ما سو وي نو الله د دې خبردار او الله ته دا کار به موږ سپارو په شعیب علیه السلام خدمت پې کو او د هغه ګډې چیلې به یې سرولې شعیب علیه السلام ښه نو ګډو چیلو کې خو یو دا فایده شو چې پیغمبر دا سخت یو د منډو تړلو بلد شي دویمه فایده پکې سره د دې ګډو چیلو مثال داسې لکه امت ګډې چیلې به درنه منډه وي ته به ورپسې ځې چې رانه چې د شر مخونه تښتئ پر امت به هم خیال ساتئ چې رانه شیطان ګمراه نه کړي ګډې چیلې به درنه منډه وي په پردي فصل به ورځي ته به یې خو پردي فصل ونه خوري نه نه اوس هغه نیته وي پرې چې ویې خوري دې ورته شا کي
که پردي فصل والا راغی یلکه چېرې ښه ده ما خو خیال نو نه اصل مسلمان چې دی به د پردي فصل خیال ساتي چې ګډه چېرې به پردي فصل ور نشي نو ته به هم د خپل امت خیال ساتې چې دی رانه ګمراهیت او ګناه ته لړ نشي او د ګډو چیلو به د نور خیال ساتې چې نور یې رانه خراب نه کړي باران یې خراب نه کړي غل یې رانه غلا نه کړي داسې پوره د امت نګراني وکړي پیغمبري ډېر ګران کار دی لوی منصب او لوی عزت دی خو کار ګران دی نو ګډه چیلی پې وسرولی شي او ځان سره اوسو چې د پیغمبرۍ طریقې او چلم زده کړي څوک 8 کاله یادوي او څوک 10 کاله یادوي چې هغه موده پوره شوه نو حضرت شعیب علیه السلام ورته هغه خپله لور په نکاح کړه د وعدې مطابق او زه بیا خواهش ظاهر کړه چې زما کو 18 کاله وشو د فرعون نه به زما خبره ممکن ده یېرئ مور مې م یاده شوې ده ورور مې م یاد ده خور مې م یاده ده شعیب علیه السلام تسخر ته وایي که اجازت راکړې نو زه به لاړ شم د مور ملاقات له ډېره ښه لاړ ګډې چیلې م وله ورکړې ښځه م ورته حواله کړه او پیسې م وله ورکړې خصوصا هغه امسا چې شعیب علیه السلام سره پرته وه د پیغمبرانو نه نسبا دله را رسېدلې وه علما لیکي وي دا هغه امسا وه چې آدم علیه السلام د جنت نه 10 سیلونه روړ یو پکې د امسا وه هغه یې ورته حواله کړه او داسې پاسار یې هم نه راواله کړې مفسرین لیکي وي دننه کوټې ته ورشه دا ګړې چیلی بودې نو یو کونټۍ پرته ده هغه راواله دې ورغې دا کونټۍ راواغېسته وایي نه دا کېده بله راواله هلته بله پرته ده دا زما ده بله راواله وایي چې دې به ورته هغې کې ګڼې کونټۍ پرتې وي هم دا به یې ګوتلو راتله چې بیا راوړو تا ته نه وایم چې دا کېده بله پرته ده بله راواله وایي دا خو ما صاحب کېښوده بله مې راواغېسته نه نه وي همغه دې راواغېسته هغې کېښوده بله راواغېسته چې راوړو مقه ده زه وایي دا بس هم ستا نصیب دی پکې ورته پته وه که نه چې دا کونټۍ خو کونټۍ ده علما لیکي دا هغه امسا وه چې پشتن نسبا د شعیب علیه السلام لاس ته را رسېدلې وه او دا هغه وه چې حضرت آدم علیه السلام ځان سره کوم 10 څیزونه د جنت نه راوړ یو پکې د امسا وه لعلي آتیکې بقبس زه یو شغله درته راوړم ورځمه یو شغله به راوړم اور به درته بل کړم ګورم اور سره به خامخا څوک وي نو څوک زنانه کې وي نو تاله به راولم ستا خدمت ته موږ ډېره ښه ده بیبي ورته ویه خو د علاقه کې بلده وه وی داسې وکړه چې ځان سره د امسا واله شپه ده توره تیاره ده باران هم ورېږي نرې نرې سیلی او هوا هم ده دا امسا ځان سره واخله او دا پنیر هم په خپو کاسې نه چې ته مار یا لړم څه شي دله ټک در نه کړي او امسا هم واله چې ته څه حیوان میوان دله نقصان در نه کړي نو ورشه چې هغه اور له ورغې یو دغه یې راواغېسته څه ورته وي دا اور کې شوړه یې راواغېسته او چې اور ته وکتل اور د اونې په سر بلیږي اور د اونې به اور اغېستي انسان خو نشته او نه څوک شته اونې به اغېستي اور شوړه یې راواغېسته هغه اور ته یې ور مخامخ کړه چې دې اور ته شوړه ور مخامخ کوي هغه اور دې بره کېږي چې دې شوړه ور اوچتوي اور ته نور هم بره کېږي حیران خو شو چې دا عجیبه اور دی نه اونه سوځي نه لوګی شته نه بوی شته ځکه اور خامخا بوی هم کوي او لوګی هم کوي د دې اور نه بوی شته نه لوګی شته نه تاو شته اور خو تاو هم کوي دې خو تاو هم نشته دا خو اور نه معلومیږي ځکه دا اور خاصیت هم دا دی چې دې به تاو کوي لوګی به کوي بوی به کوي کوم ځای چې بلیږي شی به سوځئ نه اونه سوځېږي نه بوی شته نه لوګی شته او عجیبه دا ده چې شوړه وروړم نو دا اوچتېږي ښکته کېږي رڼا اعلی مزېداره کړي دا خو اور نه دی دا خو څه بل څنګه رڼا ده دی په دې سوچ او په دې فکر کې دی غم کې دی چې اواز ورته کېږي ای موسی انی انا الله زه الله یم فاخلع علیک انک بالوادي المقدس طوی ته مهرباني وکړه پیزار دې وباسه دا اخوا دې خوا ځای نه دی دا ډېر مقدس او پاک ځای دی ځکه چې الله تا سره کوم ځای کې خبرې کوي نو دا ډېر مقدس او پاک ځای وي او طوا د دې نوم دی پڼې دې وباسه دا اواز چې ده اورېده اواز چې اوري د ښي طرف نه م اوري او د ګس طرف نه م اوري د بره نه م اواز اوري او د ځمکې د طرف نه م اوري
د مخې نه هم اوري او د شا نه هم اوري. حیران دی چې عجیبه آواز دی. او علما لیکي چې د الله آواز و. د الله د آواز تعلق د غوږ سره هم نه دی ګورې. مونږ خو چې کوم آواز اورو د انسان نو په دې غوږونو یې اورو. د الله غوږ انسان په هر ځای اوري. هر شریف اندام په هغې آواز اورېدلی کېږي. نو دې یو خوا بل خوا ګوري چې د آواز د کم ځای نه دی. بره ګوري، ښي طرف ته ګوري، ګس طرف ته ګوري، مخکې ګوري، شاته ګوري. الله ته کم ځای یې؟ نو ورته آواز کوي چې ته کوم ځای الله؟ کله یو خوا ګوري کله بل خوا ګوري. هغه د بیبي مسله په ځای پاتې شوه او د الله سره د الله خبرې واورېدې. یو تجلی یې ولیدله، یو خوند پیدا شو. رب العالمین فوراً ورته بشارت او زیری ورکړي چې تا له ما پیغمبري درکړه. خو پیغمبري بېشکه ډېر لوی عزت دی. حقیقت دا دی ډېر لوی احترام او ډېر لوی عزت دی، خو لوی بوج هم دی. اسانه خبره نه ده. دې طالبانو ته موږ دا پټکې د کال په آخر کې تړو، موږ وایو دا خو یو ډېر لوی عزت دی، تا نه خدای عالم جوړ کړو. او دا پټکې د مشرۍ نښه ده. که څوک پوهېږي د عالم په قدر او په عزت، لکه د پیغمبر او د خدای د علم ته وارث شو، د هغې عالم جوړ شو، ډېره لویه خبره ده. خو ګورې عزت هم دی خو ډېر لوی بار هم دی. په سر د لوی بوج کېښودلی شو، اوس به دا دین بل ته رسول هم غواړي. نو پیغمبري خو لوی عزت او لوی شرافت دی، خو لوی بار هم دی. داسې بار دی چې فوراً ورته وایي اذهب الى فرعون انه طغى. لوی دشمن دی فرعون سرکشه ذلعش، او هغه ته اوس دین ورسوه. اپوی کا او دا خو اسانه خبره نه ده. بادشاه له به څوک ځي، وررسېږي به څنګه، او هغه ته به دا خبره څنګه کېږي. وایي د ژبه کې لږ غوندې لکنت هم و، خبرې به یې صفا نه شوې کولی. صاحب ژبه کې مې هم لکنت دی، او چې په سړي باندې دې ژبه کې لکنت وي او په ده باندې لږ هیبت راشي، د ژباړو کار نه دی. سړی مې هم د هغوی د قوم وجلی دی، هغه دشمني هم راپورې ده. خدای یو کار وکړه الله، او د الله کار کې خو انکار نشته او نه کولی شي. داسې وکړه چې زما ورور دی هارون ملګری مې دوه به یو په یو بل به ډاډ یو. که زه خبره کې انخطېدم زما خبره به هغه کوي، بس ورځو به نو. خو الله ورته وایي چې ځه دا خبره به دې ومنله، ستا ورور هارون مې هم پیغمبر کړ، هغه ته زه اطلاع ورکوم، هغه به د ښار نه بار استقبال هم وکړي، پیغمبر مې هم کړ. او یریږه مه، تا له داسې طاقت در کوم چې فرعون څه کوي چې د هغه نه مضبوط بادشاهان هم تا ته لارې به در کوي. حقیقت دی رونو، عزت د چا په اختیار کې او طاقت د چا په اختیار کې نه دی. یو غواړي تعز من تشاء وتذل من تشاء، څوک ذلیله کړي او څوک عزتمن کړي. وی داسې وکړه چې د امسا دې وغورځوه، چې امسا یې وغورځوله هغې نه یو لویه اجدها خامار جوړ شو. دې دې وروسته شو املا ته خپ مه یېرېږه، سنعیدها سیرتها الاولی. ګوتې یو څه همغسې امسا به ته جوړه سي، چې ګوتې یوړې بیا ته همغه امسا جوړه شو. وایي زه دا خو دې مضبوط او لاس دې په ګریوان کې ومنډه، چې لاس یې ګریوان کې ومنډه وي بار راوباسه چې راویې ویسته، داسې شغلې رڼاګانې ترې ختې چې لکه د سپومې او د انور غوندې به شغلې او رڼاګانې کولې. راغې را روان شو، ورور هارون علیه السلام لار کې استقبال وکړه او د الله حکم نیغ په نیغه فرعون دربار ته ورغلل. لاول خو درباریانو نه پرېښوده، خو بیا یې پرېښوده او بادشاه ته فرعون ته ورورسېد. خپل تعارف ورسره کوي، صاحب زه دې وپېژندم؟ نه ما خو نه پېژندلې، زه هغه هلک یم چې هغه تا سره ماشوم لوی شوی ما، او بیا لاړم مال الله پیغمبري راکړه، او بذات الله ما ته حکم وکړو چې د فرعون ته ورشه او دین ورته ورسوه. سپېرله پکار و چې د الله را لېږلی شوی پیغمبر د ده په نوم قدر یې کړی، چې اوهو زم دومره شوم چې زما متعلق الله تا ته حکم کړی چې دله ورشه. ما کې جرم دی، ما کې لویي ده او الله هغه محسوس کړې ده. بادشاه ته لته ورکړې وې او د الله خبرې منلې وې، نو لوی نیکنامي او نوم به یې شوی وې، د دنیا کې هم د الله په نوم هم. هسه وایي ورته سپېره او ته وایي ښه درې خبرې واوره. یو خبره خو دا ده چې ته مونږ ماشوم لوی کړې، رپوټ یې لوی کړې، اوس راځې مونږ ته نصیحتونه کې. دویم دا دی چې ته خو مجرم یې او جیل کې دی اچوم، تا به خو زمونږ سړی دی وژلی دی.
خره خدای په اسانه بوتله راوزده اوس به تختې کم خوا او درې مقصد دې سړي په مقصد ملاول پوه کا هوښیار دی فرعون دا بادشاهي ګورې په قمقلتوب هم نه کېږي هوښیار دی مقصد دې څه دی وی مقصد خو مې دا دی چې زما یو الله دی یو رب شریک هغه نشته ته ځان ته خدای وې زه فرعون به وي انا ربکم الاعلی زما نه لوی خدای بل نشته وي ستاسو لوی رب زه یم ته ځان ته خدای وې درو دا غلطه خبره ستا نه مخکې دا دنیا چا چلوله ستا له بادشاه نه اخوره دنیا څوک چلی او تا له دا ژوند چا درکړی او دا رزق څوک درکوي او دا خوب دله څوک راولي او دا ویښه دله څوک راوړي ډوډۍ دله څوک درکوي دا لاس پې دله څوک لقوي داسې مه کوه سرزوري مه کوه الله یو ومنه زه د الله رسول یم ما په حیث د رسول په حیثیت د یو پیغمبر او د استازي ومنه باقي که ته دا خبره کوې چې سړی وجلی دی نو ما په قصد نه دی وجلی ما خو هغه ته نصیحت کو په نصیحت نه پوهېده بیا مې ورته ادب خو یو څوک مې ورکه ور برابر شو څه څوک خو څوک نه مري نو ما خو څوک ورکړی دی او درېیم دا که تا زه ماشوم لوی کړی ما نو بېشک ښه دي کړي دي دا د الله فیصله وه د الله خوښه وه تا د مور د کوره نه یم روستې د جادوګر چې کوم قابل جادوګرانو د مصر هغه یې راغونډ کړل چاته چې د اجت شي نو هغه هم بیا نخرې پېخرې کوي صاحب دا خو وړه خبره ده دې بدله موږ داسې پړ کړو چې غږ به هم نشي کولی خو موږ به پکې سي تاسو چې څه خوښئ در کوم بلکې تاسو به من المقربین مشیران والم د اسمبلی ممبران به والم ما سره نږدې به لوی قدر او ډېر لوی عزت به دله درکم ورځ مقرر شوه دا شورې د مخکې نه مقرر وه جادوګر لګیا دی خپل جادو یې برابر کو نظربندۍ والا دې میلو کې ما لیدلی دي لوټه کې به اوبه نه کېږي راقی اوبه پکې را پیدا شي او لوګاټ تیر به یې په اوږه به یې کي دی په اوږه کړي نه ده ستا نظربندي ده او غټه اوږده چاړه وي په خوله به یې ومنډي خدای پاکه دا چاړه یې سین په خوله ومنډله دا خو د خوله کې راځي نه وینه شته او نه بل څه شی شته دا نظربندي ده تا ته الوړې شی ښکاري شیشې به کله خوري بوتل ته لکه شیشې خوري دا شیشې خو دې نه خوږئ دا حقیقت کې نه شیشې خوري او نه چاړه په خوله یې منډي تا ته داسې ښکاري لکه چې دې دا کار کوي دا یو فن دی هغه جادوګر هم د هغه خپل فن مظاهره وکړه قرآن کې چې الله وي وجاءو بسحر عظیم لوی سحر او لوی جادو او ډېر انتهایی الله ورته لوی وایي نو دا به لوی وي که نه لوی نظربندي جوړه شوه فاذا عیسیهم شبالهم و عیسیهم هغه رسۍ هغه چې کوم هغوی پړي راوړي یخیل الیه من سحرهم انها تسعى هغوی په خیال کې داسې راتله منډې نه والې او نه لقېدل خو خلکو ته داسې ښکاره کېدله چې ګنې دا منډې وي هغوی سره چوکې وي او پړي چې میدان کې وغورځول هغې نه ماران جوړ شو څوک یو خوا مار منډه وي څوک بل خوا مار منډه وي خو لاول یې عیسی علیه السلام ودرو وی ته امسا مخکې غورځوه عیسی که مونږ مخکې وغورځو موسی علیه السلام ورته تاسو وغورځوئ مطلب یې دا و چې ستاسو دا مخکې ښکاره شي او بیا زه به ګورم چې خپل کونټی وغورځوم ښامار کې پته ولګي چې هغې هغه خپلې امسا او رساګانې وغورځولو لوی فرعون ناست دی او لاس ټپېږي او زنده‌باد دی او په لکونو خلک دی لږ هم نه دي او ساحران هم سور کې دي خوشحاله دي چې زمونږ کوم سحر وکړه د دې مقابله نشي ګرانه ده هېڅوک یې مقابله نشي کولی او د فرعون د زنده‌باد نارې لګېږي او دی هم په شاهي تخت باندې ناست په میدان کې وبدېدل یو امسا نه مار جوړوي که دا پیغمبري وه نو دا به بیا هم ټول پیغمبران دي که نه دا دوی دا چوکو نه جوړ نه پیغمبران دي هغه موقع میلاو شو نخرې شروع کړې موسی علیه السلام خپل امسا وغورځوله چې ویې غورځوله قرآن شریف کې الله تعالی فرمایي فاذا هي تلقف ما یأفکون داسې نه شوه چې یو رانیسي او شخوندې وی یو خولې د میدان په یو سر کې جامه کېښوده بله جامې د میدان په بل سر کې کېښوده ټول یې راغونډ کړل او الواق یې تېر کړل چې څومره رسۍ نه ماران جوړ شوي او د څومره چوکو نه ماران جوړ شوي اذا هي تلقف اړو شخوندې پې ونه وو بې شخوندې تېر کړل او چې څنګه یې تېر کړل او خولې وازه کړه او د فرعون په تخت یې ورغروال نو هغه هلته ټوپونه جوړ کړل علماوی دومره دستونه یې وکړل چې د شمېر نام زیاته جادوګر خو پوه شو جادوګر په جادو پوهېږي عالم خو عالم پېژنې که نه
شاعر پیژنې، انجینیر ته پته لګي چې دا انجینیر دی، موږ یې څه پیژنو. ډاکټر ته پته لګي چې دا نسخه چا ولیکله نو دا ډاکټر دی او که ډاکټر نه دی. جادوګرو ته پته لګي چې جادوګر څوک، جادوګرو ته خو پته ولګېدله چې عجیبه مار دی، دا خو چې مونږ کوم ماران جوړ کړي دي خو چې روان لکه د مار غوندې داسې داسې کېږي، دا خو نه روان دی. او زه د الله پیغمبر دې کې څه ګرانه خبره، نه بادشاهي غواړم، نه وزارت غواړم، نه ښځه غواړم، نه بل شی غواړم، نه مشري غواړم. مشري دې د دوم باره کې دغه غواړم چې یو رب ومنې، شریک نه لري. او زه د الله رسول یم، د الله استاذ یم. رسول دا معنا چې د الله حکم تاسو ته رسو. فوراً جادوګر پوه شو، هغې وی آمنا برب موسی و هارون. بس مونږ خو د موسی او د هارون په رب ایمان دی، دې کې شک نشته، مونږ ته پته ولګېدله، مونږ خو ایمان دی. او فرعون هم دغه وخت سره لیت العل وکړه چې صاحب شعر یې اوچته وه، زه لږ غوندې مشوره کومه، کونټۍ چې څنګه اوچته کړه نو فرعون بیا اعلان وکړه چې نه نه دا د جادوګرو مشر دی، دا دی مشر دی او دا چل د دوی ټولو ته ښولی دی. او دی ما سره مشوره ونه کړه او اعلان یې وکړه چې موږ مسلمانان یو. ما سره به مشوره کړې وه، وې مشورې دا یو سازش دی، یو سکیم دی، دی کشران دی او دی مشر دی، غټ جادوګر دی. او دی مخکې نه فیصله کړې وه چې داسې مقابله به کوو، تاسو به ما ملګري کېږئ. او پرېږدم چېرته اعلان یې وکړه، خو اعلان په دربار کې ننوت نو اخباري بیان یې شایع کړه. هغه وخت سره ټرک نه شو کولی چې زه به دا چا چې د موسی ملګري شو د دې لاسونو خپې به پرې کوم. ښه لاس او ګس په زورنه ورکړي چې نور خلک ملګري نه شي. په لکونو خلک، مفسرین لیکي په لکونو خلک پروردګار په دغه یو وخت کې مسلمانان کړل. ډېر موسی علیه السلام د دې نه پس هم د صبر نه کار اخلي، بیا نصیحت کوه. اوس خو ملګري هم پیدا شو، اوس خو ډله پیدا شوه. د ده قوم و بني اسرائیل چې د فرعونیانو خدمتونه به یې کول، هغوی به ترې خدمت اخیسته او خراب خدمتونه به یې ترې اخیستل. ټټۍ پې صفا کوه، لارې جارو کوه، پستونه پې کره، دا ټول خدمتونه به یې ترې اخیستل د بني اسرائیلو نه. دا د موسی علیه السلام قوم او دا هغه خلک و چې حضرت یوسف علیه السلام مصر ته راغلي سره د خپل ورونو د یعقوب علیه السلام اولادو، دا بني اسرائیل د هغې اولادو. اسرائیل د یعقوب علیه السلام لقب دی، بنو اسرائیل د یعقوب علیه السلام اولاد. دا خدای په مصر کې خواره کړو او د مصر اصل خپل باشندگان هغه د فرعون او د هغه قومو. بهر کیف یو نصیحت کوه چې نه سمیږي نو الله تعالی زر نیوکه نه کوي، نیوکه کوي خو لږ ټیم ورکوي. او چې قوم پوه نه شي نو بیا نیوکه کوي، ټیم به یې ورکړه، دی به سم نه شو نو الله به پرې عذاب راولېږه. بیا به یې ټیم ورکړه، بیا به دوی سم نه شو نو بیا به یې پرې عذاب راولېږه. او عذاب به څنګه و؟ کله به رب العالمین ملخان پرې راوستل، پسونه به یې وله خوړل. داسې ملخان به چې ردي فصل، ردي میوې او ردي ګیاګانې دا به مکمل ختمې کړې. خو تاسو ته پته ده ملخان خو تاسو به ګنو راغلي دي که نه، که د الله عذابونه دي. ښه دوی به رالل موسی علیه السلام ته به یې دا ته سوال وکړه، ځکه تا خیره کړې ده او موږ څه مشوره کوو، سوچ کوو. بیا به موسی علیه السلام الله ته سوال وکړو، هغه عذاب به ختم شو. بل به راغی، بل به څو، بل به چیندخان راغل. دومره به چیندخان زیات شو چې کورونه به ترې ډول ډکو، لوښي به ترې ډکو. کم لوښي ته چې به کټوی ته دوی پخلی کوه به چیندخانو ډکوه، چې اوبه به یې څښلې جام به د چیندخانو نه ډکو. او دا به صرف په دې د فرعون په قوم د عذاب و، د موسی علیه السلام قوم بني اسرائیلو باندې به نو. دا عجیبه وه. بیا به رالل، درخواست پرې وکړه. قرآن حکیم کې الله فرمایي ښه چې ته الله ته سوال وکړه چې د عذاب بند کړي او موږ څه مشوره کوو. موسی علیه السلام موقع ورکول، ورته پته وه خو موقع ورکوي. الله ته به سوال وکړه، الله د عذاب پې بند کړه. بیا چې به سم نه شو دیم عذاب به راغی. قرآن شریف کې الله وایي دم وینه، هر شی به د وینې ډکو، کټوی به وینه وه، اوبه به وینې وکوي او بني اسرائیلو سره به نو. او عجیبه دا ده دوی به لاړل بني اسرائیلو کې دوستانه تعلقات خو ویو چې تاسو د خپل کې اوبه راکړئ، چې هغې به ورته په جام کې د خپل کې اوبه ورکړئ. اجام به دغه بني اسرائیلو ملګري دې له ورکړه، د بني اسرائیلي په لاس کې به اوبه وي چې د دې لاس ته به جام وړي وینه وشوه. تر دې حده پورې چې یو سړي ویې لکه داسې کومه زه په خپل خوله کې اوبه رالم او د خپلې خولې نه یې ستا خولې ته درړومه. وایي دا ډېره ښه ده. هغه په خپل خوله کې د خپل کوي نه اوبه راواغېستې او چې د خولې نه یې د هغه فرعوني د قوم سړي ته په خوله کې ور واچولې، هلته دې وینه جوړه شوه. الله خدای دې د خپل قهر او غضب نه وسل. زما دې قسمي
چې د الله عذاب او قهر راشي نو اوچو سره لامده به هم سوځي. رمارونو دا عذابونو باندې کار ونه شو. چې کار ونه شو بس موسی علیه السلام مجبور شو. بني اسرائیلو ته یې ځای چې یو یې مونه پرېږدي او نه دي ایمان راوړي بس ځای موږ به ترې کډه والو. زه به ترې به دې پېښه خو دا د الله په حکم موږ به ترې ځو دې پېښه فرعون موږ خپل وس وکړه نه مني نه دې مني خدای دې بلا ورپسې کړي موږ خو به ترې ځو که نه. بني اسرائیل ویې ډېره ښه ده موسی علیه السلام قوم و ملګري ته پته وه د شپې تېره نه وه تښتي ته قوم ته تښتی د دې ظالم نه دنه بچ شو دنه خلاص شو. په دې به دې موږ پرېږدي ځه موږ به ځان له خپله مسلماني چلو. الله د مشورې نه بغیر پیغمبر کار نه کوي. وی ښځه لار یې ورته وښوله په هغه لار چې موسی علیه السلام سره د قوم روان شو خلک ورته وایي ته په غلطه لار لاړې ته خو دریاب دې مخکې وایي ما ته خو الله هم دا لار ښولې ده. فرعون خبر شو چې بني اسرائیل خو لاړل ووتل نه موږ دا کار به څوک کوي خدمت د پټو د لارو کوڅو د ټټو څپۍ دا به څوک کوي. بس هغې ویې ځای چې زه فوج ته اډر وکړه چې شابه وځئ. فرعون مخکې د فوج ورپسې چې دا بني اسرائیل به راونیسو په لاره کې او موسی علیه السلام په دریاب قومو ته بیا وایي چې ګوره موږ درته وایي چې لار دې غلطه کړه په دریاب ورلو ما ته خو الله دا خو الله اوس څه وکړم. او داسې وخت و چې د موسی علیه السلام قافلې پسې د فرعون لښکر راورسېد انا لمدرکون اوس به څه کېږي وایي داسې وکړه چې دا کونټۍ او تعالی ما د کمال شی درکړی دی دې وبولې اوس چې کونټۍ وبولې اوس هغې کې لارې جوړې شوې 12 لارې 12 قومونو د یعقوب علیه السلام 12 بچي د هر یو بچي دا قوم اولاد ځان له قوم 12 لارې شوې ځکه 12 لارې دي چې په اسانه پې تېر شي. یو لاره باندې به لږ ازدحام به ډېر ادا او اسانه به هم په دې وي چې اعلان وو چې هر یو قوم پلانکې قوم په پلانک 1 نمبر لار پلانکې قوم په 2 نمبر لار پلانکې قوم په 3 نمبر لار پلانکې قوم په 4 نمبر نو جګړه به هم جوړه نه شي او تقسیم به شي او په اسانه به پوره وي. دا نه چې د قومونو دشمني وي یو بل سره او بیا هم الله عجیبه دی دا اوبه خو اصل شفافې دي اوبه ورته الله لکه د شیشې کړه چې یو بل ویني چې اطمینان کې وي. کجري سنګ پورې وتل دغې فرعون راورسېد. فرعون اوس خپل قوم ته څه چالاک خو دی حرامي که نه په الف لام حرامي قوم ته یې وکتل او دا زما هیبت دی زما د وجې دریاب وشلېده. بني اسرائیل وکتل ورته وانتم تنظرون قرآن شریف کې الله وایي ستاسو مخکې یو د دشمن هلاکېدل بل چې ته ورته ګورې او ستا مخکې لرې ټکوي دا بیا بله مسله ده چې ښه خوشحاله شي. او قرآن شریف کې الله فرمایي او چې کله دا زنکدنګ پې راغی دا مرګ د عذاب یې ولیده ای آمنتو بربي موسی و هارون زه خو د موسی او د هارون په رب ایمان مې دی. فرشته ورته وایي اوس چغې وې ایمان راوړی مخکې دې څه کولو نو خو د عذاب ولید دا غیب ایمان خو دې ختم شو. او حضرت جبریل علیه السلام بخاري شریف کې حدیث د نبی علیه السلام ته فرمایي عرض ورته کوي چې د الله رسول افسوس که هغه ټیم دې لیدی وي وایي چې د کوم وخت کې دا چغې والې دی فرعون او هغه مونږ ورلو وایي د دریاب د میان نه مې تکه توره خټه راواخېسته او په دا خوله کې مې ورته ورویشته. الیوم ننجیک ببدنک لتکون آیة دا بدن ولا الله راویسته دریاب ته د بدن ولا بار وغورځوه چې یو نښه د عبرت شي. دقه روس چې حضرت موسی علیه السلام ته الله نجات ورکړو او دشمن د هغه د هغه مخکې الله هلاک کړه دا هم دا شورې وت دریاب نه چې پورې وتل او څه مخکې لاړل یو لویه علاقه ده لوی دشت یو طرف ته بحر قلزم دی د کم نه چې دوی پورې وتل او بل طرف ته کوه تور دی کم کې چې د موسی علیه السلام د الله سره ملاقات شوی و پیغمبري الله ورکړې وه. دا ډېره لویه صحرا ده او ډېره لویه علاقه ده وادي سینا ورته وایي. په لاره ځي نو یو قوم په لاره راځي چې هغوی د بوتانو عبادت کوي. قوم لګیا دی بوتانو ته سجدې کوي نو دوی فورا موسی علیه السلام ته ووایي چې اجعل لنا الها مونږ لا هم یو خدای جوړ که لکه سیند کې د دې خلکو خدای دی. دی لومبۍ نافرماني ده. موسی علیه السلام غصه شو ورته چې تاسو ګوره د جهالت خبرې کوئ تاسو ونه لیدل چې کومو خلکو د الله سره شرک کوو او د بوتانو عبادت به کوو هغه ستاسو زمونږ هغه سره په جاګیر وه نه و نه په بادشاه جګړه خو په دغې وه چې هغه خلکو ته وي انا ربکم الاعلی الله سره یې ځان شریک کړی
او قوم له بوتان ورکړي و، قوم به د ده د بوتانو د ده د لانچو عبادت کو. جګړه خو زمونږ هغه سره په دغه څیز وه، په هغه خو عذابونه د دغه کفر او د شرک د وجې نه رالل. نو تاسو ظالمانو بیا الله له شریک طلب کوئ او بوتان غواړئ، شرک کوئ. نو دې ظالمانو ته حضرت موسی علیه السلام هم هغه وی چې تاسو خو قوم تجهلون، د جهالت کارونه کوئ. په کم څیز خو چې د ما فرعون سره جګړه وه خو همدا شی و، تاسو عبرت وانه غشته. فرعون باندې چې عذابونه رالل خو په دې وجه رالل. فرعون چې الله هلاک که سره د قومه په دې وجه هلاک. نو تاسو بیا مانه بوتان غواړئ. وی د دې چې څنګه خدایان دي هسې موږ له خدایان جوړ کړه. توبه، دا څنګه خلک یې تاسو ظالمانو. بهر کیف دغه میدان ته چې دی ورسېدل، دی فورا رجوع کوي چې ای موسی مونږ به دلته خورو څه او سکو به څه، اغوندو به څه او زمونږ کاروبار به سي، مونږ به څه کوو. ګوره د خوراک سکاک خبره مخکې نه شروع شوه. حالانکې د دې اړو ضرورت نو، ځان له کوې کار کرونده که نه. دا ووایه چې یاره دا میدان دشته ده، مونږ به دلته ځان له زمینداري کوو، ځان له فصل به کرو. نو دشته علاقه ده الله ته ووایه، په دې خلک په دې باراني علاقو کې په دې غرونو کې چې کم ځای کې اوبه ني کار کرونده نه کوي. څه صرف دومره ده چې الله نه سوال وکړه چې الله موږ له باران وکړي چې دا فصلونه مو زرغونېږي. نه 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 جي ډډې ووالې چې راشه ماموته بیا دې موته. موسی علیه السلام غوندې عظیم القدر پیغمبر مون چې الله ته څه وایي مني یې، ډډې به وو تیاره به غواړو، تیار خواره. فانفجرت من حسنتا عشرة عینا، چې هغه کونټی باندې کاڼي له غزار ورکړه 12 چینې ترې روانې شي. 12 کې څه حکمت و، قومونه 12 دي. الله ته پته وه چې سبا که دا 12 نی او کمې جګړې به کوي، ځکه قومونه یې د هر قوم د بل قوم سره خامخا په زړه کې څه ناڅه لانجه وي. راشه 12 چینې به شي او 12 نهرونه به شي، هر قوم به خپل نهر استعمالوي، بل سره جګړه به نه کوي. قد علم كل اناس مشربهم، الله وی هر یو ته لاره جدا کړه چې دا نهر ستا شو، دا بل نهر د فلانکي قوم، دا بل د فلانکي قوم، دا بل د فلانکي قوم، چې یو بل سره مو جګړې وي. ښه اوبه خو شوې. ډوډۍ سره به څه کوو جي؟ داسې شي مونږ له الله نه وغواړه چې به ډډې مو والي او تیاره راځي. ډېره ښه خبره ده، بلکل به همداسې کوو، تیاره به راځي. سهار وختي چې به پاڅېدل نو هغې کې بوټي و، دا واړه واړه په دې ځنګل کې په دې صحرا کې بوټي و، هغې پورې به لکه دې پلوسه کې دا چیړ نه وي، دقسې به د هوا نه د اسمان نه لکه د پاغوندو په شانتې هغه بوټي د سپینو مومو د سپینو خوراکونو ډک و. دې چې به پاڅېدل د اونې نه به هغه جوله را وتوږله، هغه به خوږم وه، طاقتمنه به م وه، لذت او خوند به م پکې ډېر و. ترنجبین ورته وي، ترنجبین. وانزلنا علیکم المن والسلوه، الله وایي ما در باندې ترنجبین نازل کړ، بهترین خوراک. او چې الله د طرف نه نیغ په نیغه کم خوراک راځي، د هغې خوند به څومره وي، فایده به پکې څومره وي. د دنیا خوراکونه چې موږ په کارخانو کې جوړو، فایده یې شته، ضرر یې څومره ډېر دی. او دا د الله کارخانه کې جوړېږي، چې الله کم خوراک جوړوي، فایده به څومره وي او هغې کې به د انسان دپاره خوند او لذت به څومره وي. بس هر سهار به پاڅېدل او په دې اونو به د پرخې په شانتې یو پونه لګېدله او دکه د جولې په شانتې به اونې پورې نښتې وه، دوی به هغه راشکول او په هغې ګزرې اوقات او مړزان به راتلل. دونه به مړزان زیات و چې معمولي غوندې به یې پې څادر ور واچو نو بلا مړزان به یې لاس تاندې راغلل، هغه به یې حلال کړل او اور به یې بله ور وتول به یې خوړل به. انزلنا علیکم المن والسلوه، قرآن شریف کې الله وایي ترنجبین او مړز هم نه دی، زمونږ د خلک ورته مړز وایي. کتاب کې سلوه جدا معنا لیکي او چې کوم نقشه زمونږ د لغت کتابونه ذکر کوي نو هغه سیسی ورته وایي. سلوه مړز ته نه وي، مړز راکوټی شی دی، مړز کې غوښه هم کموي، سیسی ورته وي په د افغانستان کې. او دارنګې په دې غرونو علاقو کې وي لکه د کمترې عمره غټ وجود لري، غوښې اعلی مزیدارې غوښه پکې ډېرې، هغه سیسی او ترنجبین دی خوراک و او ورته غوښه به یې خوړه او بېغمه یې ډډې والې وې. خوشحاله خوشحالي ده
صاحب د نور به څنګه چل کوو، دا نور دی را باندې د بره نه، دا خو دا خبره د اکبر باچا لټان دي. دا هم نه کوي چې نور دی نو دې کې اوس د پیغمبر څه دي؟ پکار دی چې څه بوټې او لرګې مرګې برابر کو، ځان له کوټه شپول جوړ کو، یا ځان له څه خټه لوټه وکړو، ځان له څه کوټه جوړه کو. نه مونته ده چې د راشه خو داسې پیغمبر الله را کړی دی چې په هغه الله مهربانه، او موږ سره هم د الله مینه د موقع په موقع چې څه غواړو هغه راکوي، نو هغه دا درخواست هم کوي. حالانکې رونو د پیغمبر تعلق نه د ډوډۍ سره دی، د پیغمبر تعلق نه د اوبو سره دی، او د پیغمبر تعلق نه د کوټې او د مکان سره دی، او نه ستا د جامې سره دی. هغه به درته دین ښیي، باقي کار خو به ته خپل کې. دی وی راشه د هر څه به ترې غواړو، ډېره ښه ده. موسی علیه السلام الله ته سوال کوي بېغمه اوسه، داسې ژوند به دي له زه ورکړم چې نه به یې د پکي ضرورت او نه د ببوزي، نه به یې د کوټې ضرورت او نه به یې د شپول ضرورت. ښه مزېدار وریځ به راله، تر څو چې به نور و یو ځای به نور و، په دوی باندې به وریځ و، سورې به و، مخامخ په بل ځای نور لګېده. یخې یخې خشته ښکلې ښکلې هواګانې به وي، هغه به پرې پاسه چلېدلې. نور څه غواړئ جي؟ جامې سره به څنګه کوو؟ د جامو به څه بندوبست وي؟ مونږ به ځان له جامې جوړو، او دا خو ګران کار دی، او څه نه به جوړو، کوم خوا به ځو؟ یاره دا مسله به هم دله حل کړو، هېڅ پروا نشته. جامې به مو نه خیرنېږي، ځه دغه جامې به نه به اینځلو ته ضرورت وي او نه به استري کولو ته ضرورت وي لکه دې زمانه کې خلک کوي، او نه به خوټکوانې ته ضرورت دی، او نه د واشنګ مشین ته حاجت ته، نه د سوبالې او تختې ته حاجت ته. ټول عمر جامه غونده خیرنېږي به هم نه، صفا سوتره به بوی به هم نه کوي. نو ګوره دې نه څه معلومه شوه چې جامه نه خیرنېږي، خو وجود به هم نه خیرنېږي که نه، چې وجود خیرن شو جامه خیرنېږي، وجود څښاک شو نو جامه څښا کېږي، وجود بین کوي جامه به بوی کوي. دا پکې هم راله، وجود به دې هم پاکي صفا سوتره او جامه به دې هم پاکوي. نور هم څه غواړی او که نه، نه بس الله، بس د خوراک انتظام هم وشو، د اوبو انتظام هم وشو، د جامې انتظام هم وشو، د سوري انتظام هم وشو، د ګرمۍ او د یخنۍ انتظام هم وشو. نور څه غواړی؟ نه. ښه نو اوس د الله هم لږ ومنئ چې الله دله دا نعمتونه در باندې پروردګار وکړل. دومره نعمتونه په مخ د ځمکه په بل قوم نشته کم چې په دغه زمانه کې په بني اسرائیلو د موسی علیه السلام په قوم چې دشمن یې دله غرق کړ، د هغه نه خلاص کړی، د هغه د ظلمونو نه بچ کړی، او کوله او میدان کې رهایش درکړه، او پروردګار دله خوراک، اوبه، جامه، سورې، یخ، ګرمي د هغې پوره انتظام وکړو. اوس د الله به هم لږ منل غواړي که نه؟ بلکل صاحب تابعدار. ښه نو داسې کوو چې الله نه درخواست وکړو چې مونږ کوم ژوند تېرو د دې قانون راکړي. غر ته لاړ چې کوهې تور دی، او هلته کې 13 ورځې د الله په دربار کې روژه ونیوله، او د یو جنتي طاقت د دنیا د 100 ځوانانو برابر دی. نو ته اندازه لګوه چې د پیغمبر طاقت د عام 4,000 انسانانو د طاقت برابر طاقت دی. 4,000 ځوانان چې څومره طاقت لري دا د پیغمبر طاقت دی. الله طاقت ورکړی 13 ورځې روژه ونیوله. اوس 13 ورځې د الله په حکم چې روژه ونیوله، نو د روژې سره که ستاسو خیال وي د دې خولې نه یو قسم خاص بوی ځي. دا بوی د خولې نه نه ځي، دا د معدې نه راځي. معده تشي، د هغې نه هغه سام بلاس راځي په دې خوله، خو د خولې نه ځي. د خولې د غاښونو کې خامخام لږ غوندې دغه وشي، غیرنوالی راشي. نو زه وی چې داسې به وکړمه چې الله له ملاقات لدم چې د خوله هم صفا کړم، غاښونه هم صفا کړم. نو د مسواک و حضرت موسی علیه السلام، او ډېر مضبوط مسواک یې و، خولې پاکه کړه چې پروردګار ته هغه مخصوص ځای ته ورغې او الله ته التجا کوي. وی تا مسواک ولې و؟ ما چې الله خوله مې پاکه شي، د خولې بوی مې ختم شي، خولې نه بوی مې تا ته پته نه لګي چې د جدار د خولې بدمویي په ما د مشکو عنبر نه اعلی او مزېداره لګي؟ تا باندې خو ما روژه 13 ورځې دې دپاره ونیوله چې ستا د خولې نه دغه بوی روان شي، او دا بوی په ما خشته مزېدار لګي. نو هغه چې کوم اعلی بوی مې په مسواک لري که 10 ورځې بیا روژه کړه، 40 ورځې شي. 10 ورځې موسی علیه السلام نوره روژه ونیوله. 13 چې پوره شوې، هلته قوم په سوچ و بچار کې چې موږ ته خپل پیغمبر 13 ورځې پوره یادې کړې وې. دا خو 13 نه خبرې زیاتې واورېدلې. نو په قوم کې خو هر قسمه خلک وي. د موسی علیه السلام په قوم کې یو کس و سامري ورته وایي، د هغه خپل نوم هم موسی و، د ده موسی نوم دی. او
عجیبه دا ده د الله د قدرت ته سړی حیران شي. موسی علیه السلام فرعون کور ته لاړ او فرعون یې تربیت وکړ. الله تعالی ته پیغمبر جوړ کړ. دغه موسی چې سامري دی دی هم مور په هغه کال پیدا شو چې په کم کال باندې به فرعونیانو د بني اسرائیلو ماشومان وجل. مور یې وړه چې د ما مخکې علالۍ راشه چې د بیابان کې به وغورځومه. نو بس که مړ شو بیابان کې که 400 کل زما د سترګو لوان دی خو به ني. بیابان کې وغورځو یو ځنګل کې مور یې راله. هلته الله جبریل علیه السلام مقرر کړ د دې ماشوم تربیت کوه. ګوره الله عجیبه نظام. جبریل علیه السلام به راته او د دغې موسی سامري تربیت یې کو. کافر ته جوړ شو، لوی کافر. و موسی الذي رباه جبریل کافرو. هغه موسی چې جبریل علیه السلام یې تربیت وکړه هغه نه کافر جوړ شو. و موسی الذي رباه فرعون مرسلو. هغه موسی چې فرعون یې تربیت وکړه هغه د پیغمبر جوړ شو. دا یو عجیبه نظام دی د الله. ښایي د پیغمبر کور کې څوک پیدا کیږي؟ د نوح علیه السلام په کور کې د هغه بچی پیدا شو کافر، او کله د کافر په کور کې رب العالمین څوک پیدا کی؟ د ابو جهل کور کې اکرمه پیدا شو. اکرمه د پیغمبر علیه السلام جلیل القدر لوی صحابي دی، لوی صحابي دی جوړ شو. پلار یې څوک و؟ د فرعون په کور کې د هغې بیبي آسیه کمه ښځه وه. د فرعون لور هغه کمه جینۍ وه او کم انداز ته رسېدلې ده. دا د الله یو خپل نظام دی بس، او یو خپل پروګرام د پروردګار روان دی او د خپل قدرت نښې ښیي. دغې سامري د جبریل علیه السلام چې په کوم څاروي راته او خپه به یې کېښوده د هغې لاندې هغه علاقه هغه ځای به تک شین شو. اوچ ځای باندې چې به د جبریل علیه السلام اس په کېښوده تک شین به شو، په رپېدو به شو. خاوره یې جمع کوله چې دې خاوره کې هم څه کمال شته. هوښیار خو چې کله بني اسرائیل د فرعون د قوم نه تلل او تښتېدل داسې خو نه شو تللی. د واده په بهانه باندې دوی د فرعون د قوم نه څه کالي مالي راغونډ کړي. مونږ واده دی او ته مهرباني وکړه کالي راکړه. چا د یو نه چا د بل نه چا د بل نه کالي راغونډ کړو. مطلب دا چې مونږ خو به د شپې وځو، د شپې خو به زمونږ ډیوې او شمې بلي. نو هسې نه دوی را باندې شکیان نه شي. نو دا به دوی به وایي چې دا خو پکې ودونه دي او مونږ نه کالي او زیورات وړي دي، نو شک به یې نه. ځکه ویښ دي او شمې ډیوې بلې دي چې پکې واده دی. هغه کالي خو دوی سره و. فرعون او قوم کې حالات شو. سامري وسو دې قوم ته وایي چې دا مهرباني وکړئ چې دا کالي راغونډ کړئ. دا خو حرام دي، دا خو د فرعونیانو د قوم دي. او دا ماله راکړئ چې موسی علیه السلام راشي نو بیا به د هغه نه تپوس کوو چې دې سره څه وکړو. اوس یې راغونډ کړئ. قوم هم وایي چې واقعي هارون علیه السلام یې په خپل اعتماد کې واخیست. وایي چې یو دا کالي خو راغونډول پکار دي، ځکه دا خو پردي کالي دي او حرام دي. راغونډ به کړو کې به چې موسی علیه السلام راشي هغه نه به تپوس وکړو چې دې سره موږ څه وکړو. سامري ځان سره کېښودل ده به د کالو جوړولو کار کوو. دا لوبې وکړله چې هغه کالي یې ټول ویلې کړل او د په ځمکه کې یو قالب جوړ کړ د خټې د سخي په شکل کې. هغې کې دا واچولو ویلې کړل او د سخي یو شکل یې ترې جوړ کړ او دننه یې ډډ کړ ډډه. او کومه خاوره کې د سره د حضرت جبریل علیه السلام د اس د خپو وه هغې پکې منځ کې ور واچوله. چې ور واچوله د هغې اوازونه شروع کړل لکه څنګه چې سخی اواز کوي. سړي له موقع په ګوتو ورله. بعضې خلک وي داسې چې هغه ځان ته وایي مسلمان خو د زړه نه اسلام نه یې خوښ. بعضې سړي ځان ته مسلمان وایي زړه نه اسلام نه یې خوښ. یا بعضې سړی دی چې ځان ته مسلمان وایي عبادت نشي کولی هغې له بانې جوړوي. کله به یو مونځ پورې خاندي او کله به زکات ته ټیکس وایي او کله حج پورې خندا به کوي او کله به لوجې پورې خندا کوي. وی ځان ته به مسلمان وایي خو یاره عبادت نشي کولی، عبادت سره شوق نشته. بانې به لټوي نو چې کومو ایتونو کې د عبادتونو ذکر دی هغې کې نقصانونه پیدا کول او په هغې خلک بدګمانه کول. دغه رنګې سامري مقومون تله ملګري ځان له پیدا کړل. وی ګورئ موسی علیه السلام تللی دی کوهي تور ته، خدای پسې ګرځي او خدای دلته راغلی دی. تاسو دا دې ولیدل که نه؟ دا ګوره د سرو زرو نه جوړ دی او مې کوي چغې وایي. دا د غوا بچی خو نه دی او نه د غوی بچی دی.
دا خدای دی. نو ګوره دی خو مخکې په هلک کې هم د هغه شرک هغه بیماري پرته وه، د کفر هغه مرض یې هلکې پروت و. په کوم قوم به تیر شو چې شرک کوي دی به مو د لوخا رختېده چې مونږ هم داسې یو بوتي چې مونږ سجده ورته ولګو. ما درته مخکې ووایي بس بعضې کسانو فورا د هغه عبادت شروع کړه چې واقعي خدای خو دلته راغی او عبادت شروع کړو. هارون علیه السلام په قوم کې موسی علیه السلام پرېښی دی، د قوم ته ورته منت کوي چې ګوره مه کوئ دا شی، انتظار وکړئ موسی علیه السلام. نه موسی علیه السلام خو مونږ سره 1.5 ورځې تېرې ویلې وې، وعده خلافي یې وکړه، چا وی مړ دی، چا وی خدای ته رک شوی دی، لویه مسله جوړه شوه. څوک عبادت کوي د سخي، څوک یې نه کوي، هغې لګیا دي هغې خلکو ته تبلیغ کوي چې داسې مه کوئ. څوک خاموشه دي چې وروره مونږ غږ نه کوو تر څو چې موسی علیه السلام نه راغی. هلته موسی علیه السلام چې الله سره ملاقات وکړه، الله ورته ویل چې ته خو دلته خو قوم دې ګمراه شوی دی، خراب شوی دی. چې څنګه دې راغې قوم ته او قوم یې وکتل، اوس صاحبه لویې قصه جوړه ده، اوس خیر او قوم عبادت کوي. حضرت موسی علیه السلام خو لاول په خپل رور ورمنډه کړې. هارون علیه السلام اگر چې 3 کاله دا رور ته مشر و، رور پیغمبر هم، خو دومره دماغ اوس کار نه کوي چې ته ما پرېښودې نو تا د قوم ولې ګمراه کېده، ما پسې ولې نه راتلې، دا تا څه چل کړی دی. هغې د دې سر نه او د ګیرې نه کلک ونیو او ورته ووي لا تأخذ بلحیتي ولا برأسي، زما وروره زما سر او ګیره مه نیسه، د مور زویا د ته څه کې دشمن په ما خوشحاله، ما خپل وس کړی، خپل نصیحت مې کړی دی چې نه مني زه څه وکړم ورسره. او د غصې نه هغه تورات هغه تختې په ځمکه ترې پرېوتلې، کېښودلې، بیا ویې غورځولې. غصه دې دماغ کار نه کوي چې دا څه شوي دي، او فورا ورغې هغه سخی یې راواغېشته چې تاسو دې ته خدای وی ورېږې اوس ته ښیمه چې دا خدای دی او که دا مخلوق دی. پیله یې ورته که ویې سوځو، که دا خدای وی نو ځان دې بچ کړي د سوځېدو نه که نه. خلک خو پوه شو چې واقعي موږ څه غلطي کړې ده، موږ څلوې جرم کړی دی. هغه که خدای وی نو خدای به څنګه سوځي، دا خدای نه وسوځېد. او سامري ته وایي تا دا چل ولې کړی دی، تا هم نه پرېږدم، تا هم برابروم. وایي ما خو نور څه نه دي کړی، خو دا غزرو نه مې سخی جوړ کړ. قبضت قبضة من اثر الرسول، د جبریل علیه السلام د قدم خاوره وه او مې پکې واچوله، دا چل یې جوړ. زه څه خبرې دي ولې دي د سجدې کولې، زه یاره وایي تا وجنم نه، تاله داسې سوال د الله نه کومه چې ټول عمر همدغې سرګردانه ګرځې. ته به ګرځې او تا باندې به داسې خارخ لګېدلي چې نه به درته څوک نږدې کېږي او نه به چاته نږدې کېږي، او چغې به یې وکړې لا مساس ګوتې مه راوړه، ورې ما له ګوتې راوننه. ځه تا دپاره دا سزا ډېره ده، خطرناک جرم دی که نه دی، لوی سنګین جرم او لویه سزا ده. د دې واقعې نه مقصد مې څه دی؟ یا رب العالمین چې په قرآن شریف کې دا واقعه ذکر کوي، مقصد ته دی، د الله حکمت دی. الله خو موږ ته قصې نه کوي لکه مشران چې کشرانو ته قصې کوي. الله خو مخلوق نه مشغولوي، دا خو په ډېرو صورتونو کې الله د دې واقعې ذکر کوي. دې کې دا مقصد دی چې چا باندې الله د نعمتونو باران وکړي، یو نعمت ورکړي، دله پکار چې د الله تعالی د نعمت شکریا ادا کړي. تورات ورته میلاو شو، موسی علیه السلام ته قوم وایي خو موږ توبه وباسو، ډېره ښه ځای چې لاړ شو الله له رب العالمین ته به ور مخامخ شو، الله ته به حضور کې وجاړو، توبه به الله قبوله کړي. 12 کسان راکې مالا، 12 قومونه د هر قوم یو مشر راکې، او یا کسان خطا شوم، او یا کسان راکې مشران هغه راکې چې د سخي عبادت نه کړ، چې ما سره کوهي تور ته لاړ شو. لاړل کوهي تور ته، چې لاړل هلته کې الله ته جاړي چې الله زموږ د قوم د سخي عبادت کړي دا معاف کړه، توبه یې قبوله کړه. موږ جرګه سپارش راغلي چې موسی علیه السلام سره کله الله خبرې وکړلې د قوم کې، خو هغه خوند راغی، او د الله دا خبرې به څنګه وي؟ موسی داسې کار دی چې موږ تا نه منو، داسې وکړه چې ته خدای ته ووایه چې موږ سره خبرې وکړي. تا سره چې خبرې کوي موږ ته څه پته لګي، ځان نه جوړی وکړه سره خدای کوي. د یو نعمت دا موسی علیه السلام دی چې صبر ورته کوي، او الله هم ډېر لوی صابر دی. سړی وي کوتک مې ورته ونیو، دغه ځای مې ټولو دربولې چې موږ د الله پاک سره خبرې وکړو. موسی علیه السلام یې جاهلانو دا څه یاره دا به همدلې منقره دی، یو وریځ الله سپینه غوندې نازله کړه، الله چې کومې خبرې موسی علیه السلام سره کوي دوی اوري. بیا څه وایي؟ لن نؤمن لک حتی نر الله جهرة. یاره دا څه پته لګي چې دا خبرې چې د پیري دي او که د بل چا دي، موږ ته الله ځان وښایي چې موږ ووینو الله.
فاخذتکم الصاعقة وانتم تنظرون، یو لوی تندر پرې راغی ټول په هغه دی او یا وړه مردار شو مړه شو. ظالمانو تاسو د خدای دومره احسان چې الله خبرې کوي تاسو یې اورئ او د هغې نه پس وایي چې موږ ته د خدای ځان وښیي او که نه ښیي موږ ستا خبره نه منو تصدیق دې نه کوو. موسی علیه السلام هلته په جواب شو چې خدای پاک بیا خو بعضې بېوقوفو خبرې وکړې نو خدای دا دې څه وکړل هلته به دې وجلي وو که نو چې زه قوم دلته وي چې او یا دې بوتلل توبې له نه هلته مړه کړله او کله وایي خدای دې ځان وښیي بس د دې توبه باندې قبلېږي چې فقتلو انفسکم مړی کړئ چا چې د سخي عبادت کړی به دا به ځان وجین او یا تاسو ورته ونښلی مړی کړئ. وی خو د الله ظهور لیده واپس ترې رالل وی وروره چې چا د سخي عبادت کړي دنیا غواړئ که آخرت نه نه بس موږ خو آخرت غواړو ښه نو بس راځئ آخرت غواړئ سزا هم دا ده لکه څنګه چې د قاتل سزا مرګي په شریعت کې یا څوک زنا وکړي واده کړي سړي جینۍ او څنګ تارېدل دي دغه رنګې ستاسو سزا ده ډېره ښه ده په شروع پې وکړه تورې راوارشتې. هلته موسی علیه السلام خدای ته په جواب چې الله که دا خلک ټول مړه شي نو زما د حکومت په بچا چلوم او دا دین به مې څوک قبلوي او د عبادتونه به څوک کوي نو څه په هغوی کې مړه شو په بني اسرائیلو کې. بعضې علماء مفسرینو لیکلي دي چې په یو ورځ په والو ټکولو او 1000 کسان پکې مړه شو. نور الله توبه قبوله کړه معاف شو چې توبه قبوله شو معاف شو اوس به څه کېږي اوس داسې وکړئ چې دی شام ته شام کې بیت المقدس دی او په بیت المقدس باندې یو جابر قوم د عمالقه د هغې حکومت دی لړ شئ هغې خلکو سره جهاد وکړئ او د الله د کور نه د جابر قوم وباسئ او دغه ملک ستاسو په حواله. رونونه او ټاپولګي ډېره ښه ده دا خو اسانه خبره خو دنیا خلک شمېر نه وتی او داسې چې په یو څپېړه ده دا ټول خلک د بیت المقدس نه ونه باسو نو موږ به د ښې نه یو. زنده‌باد ته روان دي موسی علیه السلام هارون علیه السلام ته مخکې دی او دوی ورپسې دي چې هغه کلي ته ورسېدل یو ځای کې دمه کوي. موسی علیه السلام ته وایي ګوره د جهاد خو څه طریقه یې که نه وي او الاول به یو څو کسان ولیږو چې معلومات وکړو چې دا خلک څنګه اوسېږي څنګه خلک دی څنګه نه دی لار رو ګودر برابر کړو نو بیا به موږ جنګ کوو. موسی علیه السلام ډېره ښه ده 12 کسان د هر قوم مشر یې واغېسته وي تاسو لاړ شئ او تاسو د عمالقو کورونو کې چکر ولګوئ په دې علاقه پوره جاسوسي وکړئ بیا راځئ. دا مشرانو دا چې لاړله عمالقه پې پیش شولي دا خو څوک دشمن جوړ له راغلی دی او بلا قوم زمونږ د کلي خوا کې سره دیره دی. یو کس راغی دا 12 واړو ته یې چوکه ونیوه او 12 واړه یې په مخه کړل او په یو کوټه کې بند کړل. ډېر لوی پهلوانان او مضبوط خلک وو. مشر ته یې پیش کړل صاحب مجرمان جاسوسان هم نیولي دي دا وجل غواړي. هغې ورته ویل مشر نه وجنې مه دا څه وکړې دا پرېږدی خپل قوم ته به لاړ شي زموږ د طاقت بیان به ورته وکړي هغوی به ویرېږي حملې نه وبچ شو. دې چې څنګه رالل موسی علیه السلام ته یې الو چې صاحب هغه خو ډېر تکړه خلک دی بادر یې څونه تکړه دي که دا یو ډېر هم پهلوانو د 12 مقابله کولی شي کوم ځای کولی شي لیکن دا بې خونده و. موسی علیه السلام دوی ته وایي داسې وکړئ چاته رګ مه کوئ تاسو بې وقفتوب کړئ تاسو بزدلي کړې ده څوک یې خبر نه کوي. موسی علیه السلام دوی ته وایي داسې وکړئ چاته رګ مه کوئ تاسو بې وقفتوب کړئ تاسو بزدلي کړې ده څوک یې خبر نه کوي او موږ زو حمله کوو په دوی باندې ما سره الله وعده کړی چې دا کلي به مال الله راکوي مثلا الله او تاسو د فرعون مثال ونه دی خدای غرق نه کړ د هغه قوم الله غرق نه کړ ما سره به الله وعده کړې ده او دوی خو دا نښې د الله لیدې هم وې که نه. ښه ډېره ښه ده 2 کسه د موسی علیه السلام په خبره پاتې شو هغه 10 کسان په قوم کې وګرځېدل چې ګورې پام غږ مه کوئ خو به ډېر زور خلک که لاړې ټول وجني. موسی علیه السلام چې دوی ته بیا ووایي چې څنګه چل به کوو جهاد دپاره تیارې کوو ور څومره سپک لفظ اختیار کړ. قرآن شریف کې الله وایي اذهب انت وربک فقاتلا انها هنا قاعدون موږ جنګ له نه یو راغلی ته خدای دې پیښې او جګړې هم پیښې دی ته خدای دې جګړې کوې موږ همدلته ناست موږ دا کلی نه دی پکار او نه زموږ بیت المقدس پکار پیغمبر مو په سترګو نه لیدی الحمدلله بیا یې منو دی خو پیغمبر په موقع ورسره موجود دی د هغه معجزې ویني هغه د کاڼي نه اوبه یې ولیدلې هغه ترنجبین او هغه سیسه یې ولیدلې د جامو هغه نښرینوالی یې ولیده کوه تور کې د الله خبرې واورېدې هغه مړي چې واپس جمدي شو هر څه یې ولیدل او سره د هغې دونه نافرماني بس الله وی تاسو نه په مرګ
نه په کوته کې سپیرو. بس یو فیصله ده چې تاسو وایه دا ځای ښه دی، نو تاسو باندې دا مقدسه ځمکه بیت المقدس 40 کالو دپاره بد شو، حرام شو در باندې. همدې ځمکه کې به ګرځئ، نه به یو خوا تللی شئ نه بل خوا تللی شئ. زه سپیرو چې څنګه ستاسو دا کم ژوند خوښ دی همدقسې به یې 40 کاله په هغه دشت و بیابان کې د دوی ژوند شو. 40 کاله. او دا ډېره لویه تقریبا چې دا 90 میل یو طرف او 27 میل بل طرف، لس کم 100 میله یو اوږدوالی او 20 میله پلنوالی دا لوی دشت علاقه را. بس دا تاسو دې کې به یې دې نه بار به نه وځئ، نه وتی شئ. الله یوه نظام دی، نه یې قلات وکړه او نه یې ورته جیل کړه. دوی به پاڅېدل چې موږ ځو ماښامه پورې چکر به یې وو ماسخوتنه پورې چې ستړي به شو یو ځای کې به وده شو، چې واپس به راپاڅېدل امپاق زړه ځای به موجود و چې کوم ځای نه به روان شوي. موسی علیه السلام خو پیغمبر دی، خو د جدا کېدی نه شي. هارون علیه السلام پیغمبر د جدا کېدی ته نه شي، هغې هم ورسره په هغه ځای کې وفات شوي دي. 40 کاله الله دا سزا وله ورکړه. دا ولې رونو د الله د نعمت قدر نه کوي، شکر یې نه کوي، ناشکري کوي. او سره د دې نه چې د پیغمبر نښې نشانې اینې او د هغې سره سره د الله د حکم نافرماني کوي. نو حضرت موسی علیه السلام له پروردګار عزت ورکړ. قارون په اړه کې سوچ وکړو چې دا څنګه چل دی. دی لږ ته وګوره مالدار زیم. قرآن حکیم کې الله فرمایي چې قارون له الله دومره مال ورکړی و. دا څومره خطرناک الزام دی. ګورې څومره لوی جرم په یو پاک انسان او بیا په پیغمبر الزام لګول ډېر خطرناک جرم دی. حضرت موسی علیه السلام قوم ته پاسې تقریر یې کو او د بني اسرائیلو ښځې نر ورته ناست دي. هغه له خو الله پیغمبر له خو الله ډېر لوی تاثیر ورکړي. ښځه پاڅېده او موسی علیه السلام ته یې آواز وکړه غونډې چپ شه. ای خلکه وی دا سړی تاسو ته تقریر کوي او تاسو ته نصیحتونه کوي او منځ کې راته دا حالت دی. خو چې دا خبره وکړه بس موسی علیه السلام باندې غچ راغی چې خدایه دا څه وشو. ښځې له اواز ورکړه غلطه دې ووې، وی ستا دې په هغه ذات قسمې کې د اوه اسمانونه پیدا کړي او دا ځمکې پیدا کړي، رښتیا وایه. ګنې داسې خیره درته کومه چې پته به درته اوس ولګي. ښځه وړه کېده او په یاره شوه، وی زه معافي غواړم ما معاف که. وی ال وایه وی دغې قارون پیسې راکړي، هغه دولت راکړی دی او پیسې راکړي چې د الزام به لګې. هلې ووی فورا موسی علیه السلام فورا ځمکې ته حکم وکړه. هغه خو پیغمبر ورته پته ده چې زما خبره الله مني. وی راکږه دا سړی ځمکه وشلېده او قارون پکې وردن نه شو. د چغې جوړې کړې موسی ما معاف که، ښځه رې معاف کړه، زما نه غلطي شوې ده ما معاف که. وی راکاږه ځمکې نور راخ رو رو به ځمکې راښکه او ده به چغې والې چغې به یې والې چغې به یې والې تر دې حده پورې چې ځمکې مکمل غیب کړه. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې دی به په دې پونده باندې په ځمکه کې تاویږي. دا رده سزا ده او رو رو به لاندې کېږي او تر قیامته پورې همدقه سزا ده. الله دې مساتي. د الله د قهر سره ګورې څه سم نه دي. سازش یې جوړ کړه حضرت موسی علیه السلام ته او داسې خطرناک سازش چې پیغمبر بدنامول، چې دا د پیغمبر بدنامي راغلی وه. ستاسو ته خیال چې مولا دې داسې بدنام که د هغه خبرې ته بیا څوک وږي، هغه پسې بیا څوک مونځ کوي، پراپیګنډه ورپسې خلک کوي، د دین بدنامي ورسره راځي. مقصد یې دا و چې دې به بدنام کړم، خلک به ما ته متوجه شي. الله ته حضرت موسی علیه السلام وساته او دې الله په خپل قهر و غضب کې ګیر. رب العالمین موسی علیه السلام ته وی دا پیغمبر الله سره خپل نیاز کوي. ویوړه دې پې یخ شو. یا والله موسی علیه السلام په دې پیغمبرانو کې د جلال خاوند و، تیزي پکې ډېره وه. وی معافی خو یې دنه ډېرې زیاتې وغوښتې او معاف ته نه کړ. وی الله ما څومره خطرناک جرم یې وکړ او په مې څونه وی الله ما څومره خطرناک جرم یې وکړ او په مې څونه خطرناک الزام ولګو.
نه دې د پاسه به ما څنګه معاف کړی وې. وی ګوره معافي ده نه غوښته، معاف کړی به دې وی تا ته څونه په سوونو چغې درته ووالې معاف یې نه کړ، معاف دې نه کړ. او وی که ما ته دغه وخت یو چغه م والې و نو ما معاف کو. حالانکه الله په خپل پیغمبر ډېر خفه کېږي. د الله خو ډېر لوی رحم او ډېر لوی کرم او مهرباني ده که. هغه هم دغه وخت کې دا سوچ اډو راته نه چې الله ته چغه ووه. موسی علیه السلام ته یې اوازونه کول، موسی علیه السلام له خو یې پخ کړی، خوله یې وله سوځولې وه. دومره چغې درته ووالې معاف دې نه کړه. او که ما ته یو چغه م والې وې، حالانکه د خدای په پیغمبر الزام خود پیغمبر خو د خدای رسول دی، دا خو خدای ته سپک نسبت دی، الله پې خفه کېږي. خو که یو چغه یې ما ته والې په اخر پې معاف کوه. د خدای رحم ورونو ډېر زیات دی، لیکن ان بطش ربک لشدید. د خدای قهر او د خدای ګرفت او د الله نیول دا به ډېر زیات دی. او د حضرت موسی علیه السلام واقعه دا به تاسو ته پېښور ښار کې بیرون کچریږي اشرف روډ سے فقیر خان ناصر خان کیسټ هاؤس کې د ناصر خان او حیدر خان سره ملاویږي. ټلیفون نمبر دی 255 29 12. د حضرت موسی علیه السلام زمانه ده، فرعون خدای سره د مرګرو غرق که او حضرت موسی علیه السلام پورې وت د دریاب نه پورې وت یو لویه علاقه وه، بلقا د هغې علاقې نوم و، په هغې یې د حملې اراده وکړه. ملګري تیار کړل چې ورځو په دې ښار باندې حمله کوو چې دا فتح کړو. دغې بلقا کې یو نیک سړی و، بلعم یې نوم و، بزرګ و، نیک سړی و، د الله عبادت به یې کو. او د هغې زمانې غټ عبادت به ده چې سړی به جونګړه کې دی رو یا په یو غار کې به دی رو، ځان له به ناست و، نه به یې ښځه وه نه به یې بچي و. که چا به ښځه بچي مو نو بیا به هم کوشش کوو چې زیات وخت یې د په غار کې یا په سوړه کې او یا په جونګړه کې تېره کړي چې د الله عبادت وکړي. د دې بلعم خو ښځه وه خو ډېر زیات الله ته نږدې و او پروردګار دې بلعم له یو نعمت ورکړی و د دعا د قبلېدو چې ده به کومه دعا کوله نو هغه دعا به الله قبلوله. د دنیا د خلک راتلل او چا به ورته ښه دعا وي او چا به ورته خیره وي او دې نیک سړی و، دعا به یې کوله الله به دعا قبلوله. کله چې حضرت موسی علیه السلام په دې ښار د حملې اراده وکړه، د ښار خلکو بادشاه ته شکایت وکوي ده سره خو موږ مقابله نشو کولی. فرعون د سره مقابله ونه کړې شوه. د فرعون لوی لښکر د په مقابله کې په دریاب غرق شو. نو چې فرعون مقابله نشي کولی، د فرعون لښکر نشي کولی، موږ به ورسره څه مقابله وکړو؟ موږ مقابله نشو کولی. که څه به کوو؟ وی داسې وکړه چې ستا په دې رعیت کې یو سړی دی بلعم، هغه ته ووایه چې د موسی علیه السلام ته د بني اسرائیلو ته خیره وکړي. ډېره ښه ده. بادشاه د بلعم ته راغی، ورته کېناسته، وی ګوره زمونږ په دې علاقه د حملې اعلان موسی علیه السلام کړی سره د ملګرو او موږ یې طاقت نشو لرلی، ته مهرباني وکړه د ته خیره وکړه چې دې تباه شي. بلعم ورته وایي چې داسې خو نشي کېدی، زما د هغه خو یو دین دی، زما د هغه خو یو مذهب دی، د هغه مذهب ومنې، د هغه دین ومنې، زما د هغه یو دین دی، جوړه به راشي حمله در باندې نه کوي. بادشاه درې کاره وکړل. ګوره بعضې بادشاه هوښیاري، د دنیا په لین دین هوښیاري. یو خو دا دی چې د بلعم ته پولیس والا مقرر کړل چې دې درنه بار ونه تښتي. وی تا وجنو پرېږدو دې نه، چې ستا د هغه یو مذهب دی او هغه په موږ باندې حمله کوي، خو ته ملګری بیا تا بیا چاته پرېږدو؟ که هغه حمله وکړه نو موږ به لاول تا وجنو، ستا ښځه به وجنو، ستا بچي به وجنو. تا په خپله اقرار وکړه چې زما د هغه یو دین دی. معلومیږي دا چې ته خو د هغه په طریقه خوشحاله. نو که هغه حمله وکړه تا پرېږدو نه یم برک. دویم یې دا چل وکړه چې د ده ښځې ته یې واسطه جوړه کړه او هغې له پیسې ورکړې. بعض انسان د ښځې نه مجبوره شي
شیطان هم د بعضې نیک انسان ښځه ولمسئ او د ښځې په دام کې راولي نو خرابي کې سړی د ښځې نه مجبوری. ښځې یې ورله ولمسول او ښځې له لالونه او جواهرات او کالي او سره او سپین پټ راولېږل چې د خاوند یې مجبوره کا چې موسی علیه السلام ته او د هغه قوم ته خیره وکړي که نه نو ګورې پرېږدوم هم نه او که خیره وکړه ورته نو دا دومره دولت او مال هم درې درکوو. دریم کار یې دا وکړه چې د مشرانو جرګې دې بلعم له راولېږله چې تاسو لاړ شئ ورته نصیحت وکړئ او که دې څومره مال غواړي دولت غواړي دا ټول وله ورکوم خو چې دا موسی او د هغه قوم تباه شي دی ورته خیري وکړي د خیره الله قبلوي. یو خیره ورته وکړه. هغې خو پیسې اخیستې وې ښځې هلته جرګه لاړه بلعم ته چې ته ګوره زمونږ وطن یې زمونږ کلي روانېږي موسی علیه السلام زمونږ وطن روانوي خیره به کې. بل خوا د بادشاه دبه و پې پولیس پې مقرر دي چې که موسی علیه السلام حمله وکړه نو لومبې به دې وجنو. چې ته ما ولې وې زه تللی شم مخکې د فرشتو جال راته ولاړ دی ما نه پرېږدي مخکې تلو ته زه څه وکړم. دې په دې هم پوه نه شو پیسه هم ذهن ته راله جرګه هم راله د خپل ځان سوچ هم راغی خر یې پاس او روان شو. هغه ځای ته ورسېده او د هغې زمانې چې کوم عبادت یې خپل عبادت یې وکړه ځکه د دعا د قبلېدو هم دغه طریقه ده. او زما وروڼو د دې نه مخکې استخاره کړې ده ورېږه استخاره کومه استخاره چې کوله نو په هغې کې ورته دا د الله د طرف نه وویلي چې ګورې پام کوه غر کېږي که موسی علیه السلام د دې خیره وکړه که ته ډېر هم لوی سړی یې او ډېر هم عبادت ګزار یې خو د پیغمبر د خپې خاورې ته هم نه رسېږي. دا قاعده ده زما وروڼو دا ټول مخلوق را یو ځای که دا ټول مخلوق. حضرت عبدالله ابن مبارک نه چا تپوس وکړه وی حضرت معاویه رضی الله عنه غوره دی او که عمر ابن عبدالعزیز غوره دی. حضرت معاویه صحابي دی او عمر ابن عبدالعزیز تابعي دی لاندې د وروستو دی. سره دی نه چې عمر ابن عبدالعزیز رحمه الله ډېر انصافدار و په دنیا کې ډېر انصاف قایم کړی وی عمر ابن عبدالعزیز غوره دی که معاویه رضی الله عنه. عبدالله ابن مبارک ورته وی وجود دی راله غوني غوني که په وجود مې ویښتو درېدل وی که دا ټوله دنیا د عمر ابن عبدالعزیز غوندې سرونه ډکه شي دا ټوله دنیا نو د معاویه رضی الله عنه د هغې اس چې د پیغمبر علیه السلام په ملګرتیا کې په جهاد کړی دی دا هغه اس د خپو خاورې ته هم نه رسېږي چې د حضور پاک او چته صحابه او چته وروستو خلک نو که ټول امت را یو ځای شي او نیکان او صالحان او علما او هر څنګه خلک زما وروڼو پیغمبر ته په مرتبه کې نه رسېږي. پیغمبر له الله لوی مرتبه ورکړې ده نو درې ځله د استخاره وکړو درې ځله ورته په خوب کې دا الهامن او په خوب کې ښودلی کېږي چې بلعامه بېشک عبادت ته ډېر دی ستا د خیره مونږ قبلو ته مونږ مستجاب الدعوات ګرځولې وګورې تا سره دا ټوله دنیا هم ډکه شي ستا غوندې د نیکانو د موسی علیه السلام د خپې خاورې ته نه رسېږي. پام کوه هغه سره نیغ په نیغه نشي غر کېږي. ګورې بزدلي او یره دا د انسان دپاره خطره ده او لالچ او طمع دا د انسان دپاره ډېر خطرناک دي چې په چا یره راشي دې حق خبره نشي کولی حق نشي بیانولی او که چاته طمع او لالچ راغې د طمع او د لالچ ته وجې همدې رښتیا خبرې نشي کولی. اتفاق ته ګوره مفسرینو لیکلي دي د قرآن شریف د یو آیت په تفسیر کې چې کله د خیره شروع کړه بني اسرائیلو ته نو د خولې نه د قوم طرف ته خیره وځي بني اسرائیل نه یادوي وی خدایا زمونږ د کلي دا قوم دا تباه کړې هغې ورته لیونې که روغې مونږ راوستي چې ته به د موسی علیه السلام قوم ته خیره وکړې نو خپل قوم ته د خیرې شروع کړې او چې د موسی علیه السلام نوم اخلي نو خپل نوم یې د خولې نه وخي چې بلعام دې غرق شي. زه خدای ظالمه مونږ غواړو چې موسی علیه السلام ته خیر وکړو ځان ته کې مونږ غواړو د هغه قوم ته خیرې وکړه نو تا خپل قوم ته خیرې شروع کړې وی قسم دې ژبه اخواړو موضوع تاویږي دی بل طرف ته غرقم کړم تبام کړم ظالمانو. موسی علیه السلام نوم علم هغه نه راځي په ژبه خپل نوم راځي خیر هغه ته کوم خپل ځان ته راجع کېږي او بني اسرائیل په خوله علم د هغې په ځای ستاسو نومونه په خولې راځي هغه نه راځي ژبه خوا تاوم ادې خوا راګرځي غرقم کړم. رب العالمین داسې آفت باندې مبتلا که چې لکه د سپي ژبه بار راوته او دې نوم ته راورسېده
ژبه ته یې ویزانده شو. دا د خدای فضل دی. د سپي م ژبه ده او زمونږ هم ژبې دي. د سپي ژبه کوم ځای پرته وي؟ لاندې یې ویزان دی، لاړې ته بیږي. او د انسان ژبه پروردګار په شونډو او په غاښونو کې دننه محفوظ ساتلې ده. دا د خدای څونه لوی فضل او څونه کرم درته الله خولی شي چې انسانه ولې زه دا هم کولی شم چې ژبه درنه ویزانده کړم او ځوړندې او لاړې ته بیږي. در سره مې څونه احسان کړی دی. غاښونه دي، ژبه ده، دې له مې درله غلاف جوړ کړی دی، شونډې مې جوړې کړې دي او د دشمن میانځ کې مې بنده کړې ده. غاښونه خو د ژبې دشمنان دي. که معمولي غوندې لږ غوندې غاښونه خطا شي او ژبې په دا منځ کې ګیره شي، وینې ته وبهیي او څونه انسان په تکلیف کې شي. دغه ژبه د دې خپل دشمن په قلا کې تاویږي راتاویږي، حفاظت یې څوک کوي؟ الله کوي. او د شونډه غوندې لویه قلعه یې تاو کړې ده. د انسان دننه لاړې او هغه چې څه پیسې پیسې دي هغه محفوظ دي، پټې دي. د بلعام ژبه ویزانده شوه. خلکو ته ویې غرق هم کړم تبام کړم. غرق شوم. بس پوه شو چې دا خو زه غرق شومه. د پیغمبر ته خیریزه کو غرق شومه. وی راشئ بس زه خواستیم غرق کې مو ته یو چل ښیمه. هغه چل وکړې نو د موسی علیه السلام قوم به رستو شي. نور خو څه جوړ نه شو. وی څوک و؟ وی جینکۍ راولی، جامې ورته خشته واچوې، سرونه ورته سرتور کې او بني اسرائیلو د موسی علیه السلام په لښکر کې ور دننه کې سامان ورکړې چې په هغوی سامان خرڅول شروع. چاله چاکوان ورکړې هلته به خرڅوي، چاله بل شی ورکړې د خوراک سامان، چاله جامې ورکړې او خشته کې ښکلې کې چې د موسی علیه السلام په لښکر کې ور دننه شي، او سامان ورکړې په ارزان قیمت ته خرڅوي. او که د موسی علیه السلام چې ته فوج او خلکو ورته کتل نو دوی دې ورته مسکا کوي چې هغوی ورته رامایل شي. او که چا ورته لاس اچونه انکار دې ورته نه کوي. بس په دې به د موسی علیه السلام قوم شکست مونی، په بل یې نه شی والی. حقه چل یې وکړو. بادشاه وی بس داسې جینکۍ خشته خوبصورته تیارې کړې او د خرید و فروخت سامان یې وله ورکړه. وی ورکړې بني اسرائیلو کې دا خرڅوی او هغوی سره ګډ ګرځئ، که څوک لاس هم درته چې انکار به نه کوې. ډېره ښه ده. جینکۍ تیار شوې، سامان وله بادشاه ورکړه او ورځی وی. او که پیسې درکوي سامان د بادشاه دی او پیسې درکوي پیسې ستاسو دي، ارزانه باندې خرڅوئ. پیغلې جینکۍ تیاره کړې، خشته خوبصورته، خشته جامې ورته واچولې، ویښته میښته سټایل وغیره وله برابر کړل او په بني اسرائیلو کې ور دننه شو. سامان یې خرڅو دې دپاره چې د هغوی ځان ته رامایل کړي. موسی علیه السلام خبر شوې دا ګورې غم جوړ نه کې، دا ښځې پرې نه دی، خو ښځې خو را دننه شوې وې. په سوونو جینکۍ دي په لارو کوڅو کې ګرځي، څوک یو شی خرڅوي څوک بل خرڅوي. او دې زمانه کې هم دا شی شته که نشته؟ دا ګورې هغه طریقه را روانه ده. د امریکې او د برطانیې او د کافرو دا یو سازش دی. اوس هم دا جینکۍ په دې لارو کوڅو بازارونو کې ګرځي او دا سامانونه خرڅوي. څوک شیمپوان خرڅوي، څوک صابون خرڅوي، څوک در باندې چای خرڅوي، څوک در باندې چینی خرڅوي، څوک پنسلې خرڅوي، څوک پینونه خرڅوي او ځانونه یې جوړ کړي او جامه خشته کړې او جامه ټیټ جامه او سر تور کړې او څوک په کوڅو کې دننه ګرځه، څوک بازارونو کې ګرځه. دا څه دپاره؟ د کمپنۍ مشهورتیا کوو. د صابون مشهور شي، صابون د کمپنۍ مشهورتیا کوو. د شیمپو د کمپنۍ مشهورتیا کوو. د تیلو د کمپنۍ مشهورتیا کوو. دا د کمپنۍ مشهورتیا نه کوي، مسلمان کشر کل بې غیرته کوي. هغه شی دی که نه ګورئ غوندې هغه طریقه ده چې کومه طریقه بلعام د موسی علیه السلام د قوم خلاف هغه خپل قوم ته وښوله، هغه طریقه روانه ده. د ډیران د غورځولو ښځه ولې نی؟ خو شیطان څه چل کوي؟ استشرف لها شیطان. شیطان کوشش کوي چې خلک دې ته وګوري په توجه په غور باندې. د دې وجې نه چې د ښځه د کوره بار وځي په غټ پړونې او غټ څادر کې پلان پټ کړي. هغه دی نه ورته ګوري، یو ورته ګوري، بل ورته ګوري، بل ورته ګوري، بل ورته ګوري. د نظر او د سترګو ګناه شوه که نه شوه؟ بې غم جوړ په لارو کوڅو کې هلکان ناست. ولې ظلم کوئ ظالمانو؟ کور نه لرې خپله، لور نه لرې خپله، مور نه لرې خپله، تربوره خپله نه لرې، ولې ظلم کوې؟ سکول نه ماشومانې چوټي شي، وړې وړې ماشومانې لارو کوڅو کې خلک ناستې ورته ګوري. څه چل دی وکړه؟ دا ولې ظلم کوي خلک؟ دا ولې ځان سره زیاتې کوې؟ ښځه حیاداره هغه ده چې دا په پرده کې کور کې کوي. دا خو ظلم دی خپل اولاد سره. ښځې سره ظلم کوې، ته د خور سره ظلم کوې، د مور سره ظلم کوې، زیاتې ورسره ولې کوې؟ زما رونو
نو دا د انجیوز والا جنکۍ په دا کوڅو کې ګرځي بازارونو کې دې دپاره ښه له دعوت ورکوي د ګناه هغې ځان ته رامایل کوي چې ځکه نور څه د ګناه نظر خو به وشي که نه او چې دا نظر د ګناه راغې د انسان نه د ایمان او د هغه د اسلام هغه غیرت بیا ودي ختم شي مسلمان چې کافر وي په دقه به وي په بل طریقې نشي والی دوی چې بې غیرته شو د نه د الله امداد پورته شو نو بلعام هغه خپل قوم ته دا چل وکړو جینکۍ تیارې کړې دا بني اسرائیلو کې وردن نه کړې وردن نه کړي موسی علیه السلام دعوت چې دا تاسو ظالمانو ونه کوئ ګورې داسې دا جینکۍ منې کوې دا وشړی دینه سودا وانلې دا پرېږده دی خپلو ځایونو ته لیکن بعد هلکان خو وي د نظر ګناه خو شته د سترګو ګناه خو شته د غوږ خو شته بعد هلکانو هغه جینکو له څه ټونګې مونګې ورکړې الله څه چل وکړه وبا خدای په بني اسرائیلو راوسته په یو ورځ 80,000 کسان ترې مړه شو یو ورځ سره 80,000 کسان مړه شو او موسی علیه السلام خدای ته په سجده پرېوت چې یا الله بنده که دا وبا د بعضې هلکانو د وجې نه زما ټول قوم تباه و برباد شو دا د څه د وجې نه دا د نظر د ګناه د وجې لعن الله الناظر والمنظور الیه رسول الله مبارک فرمایي زه نه ویم چې څوک چاته په بد نظر ګوري په دې د خدای لعنتي او که څوک ځان له داسې شکل جوړوي داسې جامه جوړوي چې خلک دته په بد نظر وګوري که سړی دی او که ښځه ده په دغه د خدای لعنتي رسول الله فرمایي قل للمؤمنین یغضوا من ابصارهم قرآن شریف کې دی که نه دی مسلمانانو ته ووایه ای پیغمبره چې خپل نظرونه ښکته کړئ مه ګورئ حرام نظر مه کوئ او ورپسې راځي قل للمؤمنات یغضضن من ابصارهن چې ښځو ته مو وایي چې خپل نظرونه ښکته کړئ هلکانو ته مه ګورئ سړي به ښځو ته نه ګوري ښځې به سړو ته نه ګوري دا ګناه ده سخته ګناه ده حضرت ابراهیم علیه السلام چې کوم وخت نمرود اور ته غورځو اور یې بل که چل نه ورته ولا غټ ټال یې جوړ کړ ابراهیم علیه السلام یې پرې د پاسه کېنو ټال نوچتي فرشتو نیولې نوچتي شیطان ورته وایي داسې وکړې جینکۍ راولئ هغې له ډولونه ورکړې چې ډول ډنګوي شپېلی ورکړې چې ګډېږي ورته دم ډولکي جوړ کړې هغې هماقسې وکړله دمې راوستې جینکۍ سرونه یې سرتو کړل بې حیایي شروع کړه او چې څنګه رالل ټال یې ګوت یو ټال اوچت شو دا ولې فرشتو نیولې او چې دا مصیبت راغې سرتور زر جینکۍ او بې حیایي راله او د خلکو سړو نظر پې پرېوت په دغه جینکو باندې او د هغې په هغه ډمتوب او سندرو خلکانو غوږونه کېښودل فرشتې د رحمت لاړې د ګناه نظر چې د شروع کو د ګناه اورېدل د شروع کړل د رحمت فرشتې لاړې ختمې شوې د هغې په ځای د قهر او د غضب فرشتې بیا راځي نظر ګناه ډېره خطرناکه ده توبه وباسئ په دا لارو کوڅو کې مه کښېنئ ښه دا نبی کریم صلی الله علیه وسلم زمانه ده صحابه کرام دي ورسره حضور پاک مبارک یو ځل وفرمایل په لارو کې مه کښېنئ ایاکم والجلوس فی الطرقات په لارو کې مه کښېنئ صحابه څه وایي د الله رسوله زمونږ خو د لارو د ناستې نه خلاصي نشته مونږ کوم ځای کښېنو دا مخا به لار کې کښېنو په ډیپه کښېنو د دروازې مخې ته کښېنو خلک په لاره تېرېږي دا خو مونږ خلاصي نشته خامخا به کښېنو حضور پاک وفرمایل ښه چې خلاصي هم نشته او لارو کې کښېنئ نو لارې له خپل حق ورکئ الله رسول لارې حق څه دی یو حق یې دا دی چې څوک ځي سلامت شي تاسو علیکم السلام ووایئ دویم حق یې څه دی یو غریب کمزوری دی پڼ دی ورسره ګېډې دی نه شي وړی امداد ورسره وکړئ دریم حق یې څه دی نظر ښکته کړئ مه ګورئ چاته دا د لارې حق شو نظرونه به نه اوچتوئ نظر ښکته کړئ یو مسله ګورې دا هم د بعضې وخت خلک د بل نه خبره پټوي حدیث پاک کې راځي که چا نه خبره پټوله او دې لګیا دی غوږېستنې کوي هغې ته خبره پټوي او دې غوږېستنې کوي چې دا خبره زه واورم او بل ښه ورسوم وایي د قیامت په ورځ به د دې سړي په غوږونو کې الله ګرمه سیکه واچوي دا هم خطرناکه ګناه ده الله دې هم د غوږونو د سترګو د ګناه نه پام نه امان تې وساتي او پروردګار دې لاله
د دواړو جهانو خیر نصیب کړي، برکتونه نصیب کړي. که چا کړي انسان دی الله یې مونږ ته ټول معافي نصیبوي.